ډنډر مې پریشو دومري تند سره مخ شو مزه ډنډر مې پریشو دومري تند سره مخ شو مزه د ګلامور منځ نه ووته ما شونډې مې ورژېدې دی پر یوه خاورینه ځمکه پرېوته ما شونډې مې ورژېدې دی په یوه خاورینه ځمکه پرېوته ما چا هم له خپلو پښو راجیګ نه کړم بازو په سر ته هم پښه کېښوده چا هم له خپلو پښو راجیګ نه کړم بازو په سر ته هم پښه کېښوده زما وجود نه د عطرونو خوشبوي روانه خو دغه ړنګ ماحول کې رحم د هیچا زړه کې نه ښکارېده خو دغه ړنګ ماحول کې رحم د هیچا زړه کې نه ښکارېده چې دا پوښتنه له دې خلکو وکړي ولې دا چا د ټوکولی ګلاب د دې ګناه چیرته وه دې خو موسم کړو ښکلی د دې ګناه چیرته وه دې خو موسم کړو ښکلی دې خو سپرلی راوستو ای پرېږده همداسې رژېدلی ښیم پرېږده همداسې رژېدلی ښیم څوک مې کیسه کې نه دي دا خو وطن افغانستان دی که نه دلته انسان ته قدر نه ورکوي دا خو وطن افغانستان دی که نه دلته انسان ته قدر نه ورکوي هسې ګیله مې هم بې ځایه وکړه ماته نو دومره قدر څوک راکوي چې په ماحول کې ورته وغوړېږم ماته نو دومره قدر څوک راکوي چې په ماحول کې ورته وغوړېږم ورته خوشبو رنګارنګ خپرې کړم خو ځه په هر صورت دا سوال کوم خو ځه په هر صورت دا سوال کوم که د وطن آبادي غواړی د نوي نسل ګل ته مه ور وړئ لاسونه سلام پښتنه مینه سلام پښتنه مینه احترامات د ژوندون ټلویزیون ټولو لیدونکو ته ستړي مشئ همدا وخت مو په خیر در څه نه مخکې درته د لوی اختر مبارکي وایم هیله ده چې د لوی اختر لومړۍ ورځ مو په خوښۍ خوشحالۍ او د خپلو کورنیو تر څنګ په آرامه او د ورورګلوۍ او مینې محبت په فضا کې لومړۍ ورځ تېره کړې وي او شپه مو هم تر دې مهاله په خوښیو او د صحت په جامو کې تېره کړې وي قدرمنو لیدونکو ځانګړې اختریزه مشاعره ده چې د ژوندون ټلویزیون له لارې تاسو ته نشریږي او ستاسو د دغه رنګینې مشاعرې کوربه زه رفیعالله ریحان یم قدرمنو لیدونکو خپرونه به په شور په زغږ مخکې ځي ځکه چې اختر دی خوشحالۍ دی شاعران له مختلفو ولایتونو راغلي دي دوی نه به د دوی شعرونه غزل نظمونه ترانومونه اورو له تاسو څخه مې هیله هم همدا ده چې تاسو د خپرونې تر آخرنیو شیبو پورې زموږ ملتیا وکړئ موږ سره پاتې شئ خپرونه په خوند او لذت سره واورئ زه ډاډه یم چې کوم شاعران راغلي دي ځوانان شاعران دي یو څو سپینګیرې هم لرو خو هغه شاعري ځوانه ده دغه په شاعرۍ کې مالګه او نمک د چا خبره زیات دی زه ډاډه یم چې د غوله شاعرۍ نه به بیخي زیات خوند واخلئ هیله مې همدا ده چې تاسو راسره پاتې شئ د خپرونې تر آخرنیو شیبو پورې ستاسو د شاعرانو د شاعرۍ ترمنځ زیات خنډ نه جوړېږم مشاعره به پیلوو خو د مشاعرې د فعل لپاره راغواړو د ژوندون تلویزیون د نشراتو مسؤول محمد بشیر عاطب تر څو راشي او تاسو ته د خراغلاست وینا همداسې د تالار ټولو ګډونوالو ته وینا وکړي عاطب صاحب خیر راغلی ستړي مشئ ستاسو دیم اختر مبارک وي دا راته ووایه چې د ورځ مو څنګه تېره کړه تر دې مهاله څنګه راورسېده مننه تاسو ستړي مشئ ټولو قدرمنو حاضرینو ته خراغلاست وایم د ژوندون د دې خپل کور دی ژوندون کې یوه ځانګړتیا ده مخکې د دې نه چې د اختر مبارکۍ ته راشم دا مهمه ده چې ژوندون د ټولو افغانانو د ټولو پښتنو کور دی او لویه ښکاره بېلګه یې دا ده چې تاسو دلته نن د کوربه په صفت ناست یاست که نه ژوندون د څلورو پنځو کارکوونکو ژوندون نه دی د ټولو پښتنو د ټولو افغانانو ژوندون دی
او دا د ټولو کور دی. مونږ په بیلابیلو مشاهیرو کې دا خبره ثابته کړې ده. کله کله به دیدار صاحب زمونږ غوي کوربه وي، کله بل شاعر صاحب، نن ریحان صاحب دی چې ورته ښه راغلاست وایم. دغه راز ټولو قدرمنو مشرانو، کشرانو، ځوانانو، شاعرانو ته ښه راغلاست وایم. د ټولو د اختر مبارک وي، اعلی دې د سولې او سوکالۍ اختر کې. مونږ ټولو ته نښې نښانې داسې دي چې انشاءالله د سولې لاره، د سولې دروازه خلاصه شوې ده، اعلی د تل دپاره خلاصه لري او سوله تامین شي. هر کله راشئ خپل کور ته، بیا هم درته ښه راغلاست وایم. ډېره مننه، کور ودان، ژوندي اوسئ. ریحان صاحب، نه پوهېږم زه په کومو الفاظو کې ووایم، دغه د شاعرانو ترمنځ شریکه وجه چې ده، هغه یوازې دا د شعري تړون او د وزن او د قافیې خبره ده. نور د هر شاعر خیال، د هر شاعر فکر، سوچ بېله شکه توپیر لري. په شعرونو کې هم موږ د بېلابېلو شعرونو شاهدان یو. تاسو مخکې یادونه وکړه چې که څه هم مشران شاعران دلته راغلي دي، سپینګیري هم دي، خو شعر کې به شور وي، شعر کې به مالګه او نمک پکې مالګه به وي. نو نه پوهېږم، هیله ده چې زما دغه څو بیتونه بې مالګې او بې نمکه نه وي، ځکه چې دا توپیر لري، توپیر لري بېله شکه د هر چا. نو هیله ده چې خصوصا بې مالګې ښکاره نه شي، که نه بیا هم تکراروم چې یوازې په شعر کې شریکه وجه هغه قافیه ده، وزن دی او دغه تشبیهات دي چې کارول کېږي. نور په خیال کې خو هر څوک د خپلې دنیا نه خبرې کوي. نو کېدای شي چې هغه وي، زه هیله لرم چې بیخي دنیا بدله نه کړم، که نه خو زه د خپلې زاویې نه بګیم. څه جادو ده، څه افسون دی له آدمه تر آدمه. څه جادو ده، څه افسون دی له آدمه تر آدمه. عجیبه غوندې مضمون دی له آدمه تر آدمه. شونی یو دم شي ناشونی، شونی یو دم شي ناشونی، او شي ناشونی یو دم شونی. ښه، شونی یو دم شي ناشونی، شي ناشونی یو دم شونی. دا د کوم قدرت قانون دی له آدمه تر آدمه. ډېر ښه، ډېر ښه. شونی یو دم شي ناشونی، شي ناشونی یو دم شونی. دا د کوم قدرت قانون دی له آدمه تر آدمه. رنگ پر رنگ جلوی خرڅیږي د حیرت په آینو کې. رنگ پر رنگ جلوی خرڅیږي د حیرت په آینو کې. هر سړی دلته مفتون دی له آدمه تر آدمه. جنت خرڅ کړي په غنمو، دوزخ واخلي په اوربشو. جنت خرڅ کړي په غنمو، دوزخ واخلي په اوربشو. له قماره ډک ژوندون دی له آدمه تر آدمه. نه په جام نه په پیالو شي، نه په جام نه په پیالو شي، نه په مونځ نه په تسبو شي. په ارمان د یو سکون دی له آدمه تر آدمه. او اخري به د یو هاتف له غیبه غږ کا، یو هاتف له غیبه غږ کا د دنیا پر مینانو. یو هاتف له غیبه غږ کا د دنیا پر مینانو. چې ډوب شوی هر کارون دی له آدمه تر آدمه. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه، کور ودان چې تاسو راغلل. یو په ټوله کې قدرمنو میلمنو ته، شاعرانو ته ما خپله مینه ورته وښودله او له غزل ویلو مو بیا ځانګړې مننه. مهرباني، ډېره زیاته مننه. یو ځل بیا وایم چې ژوندون د مینې کور دی، همیشه د او بېله شکه ژوندون له تاسو سره مینه لري او تاسو له ژوندون سره دا شریکه مینه ده. هیله ده چې پایښت ولري، دوام وکړي. دغه کتاب، دغه قلم خپلو لاسو کې واخله، بچی ځان لرنایي په تورو شپو کې واخله، بیا د همیش لپاره زړه ورکړه، خو ګوره ولکه یوسف تر امتحان په تورو شپو کې واخله. او شکر په داسې پښتنې باندې مین یمه چې
شکر په داسې پښتنې باندې مین یم چې وایي ریحانه یو تصویر خړو حجرو کې واخله. قدرمنو لیدونکو، محمد بشیر عاطف چې راغی وینا یې هم وکړه د ښه راغلاست او په یو ښایسته غزل باندې هم ونازولو. نور شاعران هم راسره شته، تاسو فقط زموږ ملتیا کوئ، راسره تنګ نشئ. یو ګیلاس شین چای هم له اختر کې میوې هم زیاتې وي، وچې میوې البته، نو هغه هم ځان سره کیږدئ. شین چای نو بیا د شپې چې ناوخته هم وي مشاعره مې بیا ډېر خوند کوي. زه راغواړم د مشاعرې په دې برخه کې رفیع الله وصال د کابل نه ځو پروان ته. رفیع الله وصال له پروان ولایت نه راغلی دی، زموږ د مشاعرې میلمه دی. ښه راغلاست ورته وایم چې راشي او موږ سره خپل شي. استاد جانه ښه راغلاست، په خیر راغللې، ستړی مشه، د اختر ورځ دې هم مبارک شه. هیله ده چې په خیر او خوشحالۍ دې تېره کړې وي. له پروان نه کابل ته تاسو ته ښه راغلاست. کور ودان، ډېره مننه. سلام تاسو ته، ټولو لیدونکو ته، د ټولو د لوی اختر مبارک وي. هیله ده چې دغه اختر خپلو کورنیو سره په خوښۍ او خوشحالۍ تېر کړي. ډېره مننه. کور مو ودان. مشاعره د اورو درنه له پروان نه راغلی یاست، څه مو راوړي دي موږ ته او لیدونکو ته، همداسې د تالار ګډونوالو ته؟ کور مو ودان په سر کې غزل دی، وایي د موسمونو حد دی ته چیرته یې. د موسمونو حد دی ته چیرته یې. بالکل، د موسمونو حد دی ته چیرته یې، بیخي د زړونو حد دی ته چیرته یې. ډېر ښه دی. ډېره مننه. د موسمونو حد دی ته چیرته یې، بیخي د زړونو حد دی ته چیرته یې. داسې راغلې وې بیا چیرته لاړې، داسې راغلې وې بیا چیرته لاړې، ستا د چاپونو حد دی ته چیرته یې. او درنه تاویږم سجدې کوم، درنه تاویږم سجدې کوم. بالکل، درنه تاویږم سجدې کوم، د طوافونو حد دی ته چیرته یې. درنه تاویږم سجدې کوم، د طوافونو حد دی ته چیرته یې. او ته نه یې دلته بې قافی ناست یم، ته نه یې دلته بې قافی ناست یم، د الهامونو حد دی ته چیرته یې. ته چیرته یې. او نری نری باران دی د پوهنځۍ مخه ده، نری نری باران دی د پوهنځۍ مخه ده. بالکل، نری نری باران دی د پوهنځۍ مخه ده. هو، د عشقونو حد دی ته چیرته یې. ته چیرته یې. ډېره مننه. نری نری باران دی د پوهنځۍ مخه ده. هو، د عشقونو حد دی ته چیرته یې. او هلو وصال، زه دیره کې ناست یم. هلو وصال، زه دیره کې ناست یم. بالکل، هلو وصال، زه دیره کې ناست یم، د سو شیرونو حد دی ته چیرته یې. ډېر خوندور، ډېر خوندور. کور ودان. قدرمنو لیدونکو، میلمنو، وصال نیازی له پروان ولایت نه راغلی دی او د مشاعرې مخکې ماته ویلو چې زه دوه شعرونه وایم. ستاسو په اجازه یو بل شعر هم درنه اوري. ډېره مننه له وخت راکولو مو. بل غزل دی، وایي ښه شوم که نه شومه چې شومه در په در خاورې. ښه شوم که نه شومه چې شومه در په در خاورې، ستا له تګ وروسته بادومه مې په سر خاورې. ډېر خوندور دی. ډېره مننه. ښه شوم که نه شومه چې شومه در په در خاورې، ستا له تګ وروسته بادومه مې په سر خاورې. او له حده ما وړه در ګورمه قربان د شمه. له حده ما وړه در ګورمه قربان د شمه. بالکل، له حده ما وړه در ګورمه قربان د شمه. نه داسې نه کېږي چې خپل کړمه نظر خاورې. ډېره مننه. له حده ما وړه در ګورمه قربان د شمه. نه داسې نه کېږي چې خپل کړمه نظر خاورې. او په وطن مړ و لا تر اوسه به ترې وینه څاسي. په وطن مړ و لا تر اوسه به ترې وینه څاسي. بالکل، په وطن مړ و لا تر اوسه به ترې وینه څاسي. ورشئ را وسپړئ له قبره د عسکر خاورې. آباد اوسئ. ډېره مننه. په وطن مړ و لا تر اوسه به ترې وینه څاسي. ورشئ را وسپړئ له قبره د عسکر خاورې.
او چاره تویل چې د یار د مخ شغلې څنګه دي چاره تویل بالکل چاره تویل چې د یار د مخ شغلې څنګه دي ما ورته ویل چې مخامخ شي ورته غر خاوري قربان چاره تویل چې د یار د مخ شغلې څنګه دي ما ورته ویل چې مخامخ شي ورته غر خاوري او دلته لغمه سو بیغمه ژوند کولای نشي دلته لغمه سو بیغمه ژوند کولای نشي دلته لغمه د هر چاوي مازیګر خاوري او ورسته به ته د چې نمک پاشي ور باندې یار اثر نه کوي خو نمک پاشي ور باندې یار اثر نه کوي بالکل نمک پاشي ور باندې یار اثر نه کوي خو وسالا واچو د خپل زړ په پر هر خا وا ډیر خنداوار ډیر خندا مثال واچو د خپل زړ په پر هر خا وا ډیر خندا ډیر خندا کور نو ودان چراغ لزم بلنه مو کور ودان مننه اباد سی ستاد دیدن خمار په دی باندې اکثر مات کړم په دیوالونو ځان وهمه او دا سر مات کړم او سترګ حسن قدم هر چرته لیدل دی خو د خایستنو په دریاب کې بخوار مات کړه رفیع الله وصال ول پاروان ولات نه راغله او زمونږه میلمو مشاعره کې را سره ګډون هم وکړ اوس ورزو زمونږ بعض وخت کله چاته وای سپینګری بیا ور باندې بدلایږي زه پوهیږم زمونږ سپینګری شاعر ځوان طبیعت دی ځکه د ځوانانو سره په ټولی کې ناست دی په هغې باندې بد نه لګیږي محمد هاشم تاجرستانی ته بلنه ورکوم تر څو راشي او خپل شعر له موږ سره شریک کړي قدرمنو لیدونکو محمد هاشم تاجرستانی را سره دی تاسو ته ښه راغلاست ستړی مشي په خیر راغللی همدا وخت هم په خیر مننه په لومړیو کې تاسو ته ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته درنو راغلو شاعرانو ته د اختر مبارکي وایو ورته خدای دې وکړي د اختر پر روغ او په خوښۍ باندې تیر شي ډیره مننه تاجرستانی صاحب د غزل نه مخکې پوښتنه وکړم لکه مخکې چې ما وویلې درته سپینګیری ووایي خفه کېږي نه ته باندې خوشحالیږم سپینګیرتوب خوشحالیږم سپین ویښته خو قرباني مو کړې وه قربانی پروگرام او بلې و قربانی کړه تاجرستانی صاحب درناور او شاعران ملګری به هم منتظر او لیدونکو به هم منتظر سمو راوړی دی ډالې درناور ځان سره یو څنګه د نمشاو باندې کول کې په صفات کار کوم او چې په لندې جا کوم نو ما څه چې لیکلي دی هغه مې د خپل خون کو د پاره او زه د کیانی یو خون کې د خپل ځکون کې د پاره سغواړي په دې مورید کې چې لرمه تور ته ډالې وي او په سر کې د مولانا په دل یو بیت دا تور ته ډالې کوم ای دین مالا ای دل منا لز غربتم تقدیر من آوارگی است ای دل منا لز غربتم تقدیر من آوارگی است جایم نبود آغوش یار در لوح من بیچارگی است خا انوان دې تا ته کومه دنیا غواړم ګرانا یو داسې دنیا چې نه وژل او نه تړل او نه ښکنځل وي پکې مینه وي مینه جار قربان او خندېدل وي پکې میزو چوکۍ وي کتابونه ستړې روح دې په امان وي هر نفس دې کامیابي وي هر مشکل درته آسان وي چې نه درد نه مسکینی وي نه وسواس نه ژړاګانې نه هجرت او پردیسي وي نه خناس نه اداګانې نه باروت وي نه درزی وي نه آواز وي د مرمیو او نه چور وي نه تاراج وي زما د کونډې په غمیو او نه چور وي نه تاراج وي زما د کونډې په غمیو زورور په خوب ویده وي د بېوس د خپل مسکۍ وي او زما وراره جونګړه کې د شمعې رڼاګۍ وي او زما ورانه جونګړه کې د شمعې رڼاګۍ وي نه مو ویره وي په زړه کې نه تهدید وي نه زندان وي نه حزبونه نه ګوندونه نه یو بل کوم سازمان وي ازادي وي خوشحالي وي ډک له میو وي جامونه جګ پښتون پکې ساقي وي د پاوله یو اوازونه عدالت مو قرآنی وی یو نظام خ قانونی وی هر وګړی په اخلاق او خ سنبال او نورانی وی چې سهار له کوره ووځي ستنېدل مو یقیني وی دا پنځه ورځې ژوندون مؤمنه مینه وی خوکی وی
ترګینه تو سیالی نه وی نه حسد بین غصه وی سړی تو وی زاریدل وی پر رجب مو یووی او نه چل وی نه دوک وی نه وجل وی نه ترور وی چې د بل په غم جړی ګدا خبره مو ضرور وی حوصله وی او بکنه نه غرور نه انتقام وی او هر څه وی په خپل ځای کې هر سړی په خپل مقام وی قومیت او نسب نه وی پاک وجدان او پاک مینه یو تر بل زاریدل وی یو تر بل شریک وینه دینداری مو د رحمان وی دبدبه د خوشحال خان وی احساسات مو د الفت وی ښه اشعار د ملنګ جان وی هر کوونکی مو خپلواک وی ازادي تر خپل حدا هر بچی مو یو هیتلر وی لوړ همت وی به حدا خپل مو کور وی خپل مو ور وی ټول جهان راته احتیاج وی بے پروا او مستانه مو دا خایسته خپل مزاج وی معالج مو د ناخوالو د قران پاک مضمون وی نظریات د پردو دلته گرفتار پتاون وی منه ډیره مننه ډیر خسته غزل مو لیکله او قلم مو روان شری خیال مو تل پاسمانونو وګرځا بیا هم مننه کوم چې زمون بلنه مو منله او تشریف مو راوړله مننه ستاسو ته یو جان درمنو لیدونکو محمد هاشم تاجرستانی و چې راغی او خسته شری هم مقتل علی ځو چیرته پروان تا ل پروانم تیریګو په سالنګونو باندې اوړو د مولانا جلال الدین محمد بلخی جونګړې داغه کور بلخ ته ځو ل بلخ څخه راغلی ملما ځوان شاعر جلال الدین شیرزاد ته بلنه ورکو چې راشه او موږ ته خپل شیرونه ووایي شیرزاد صاحب ستړی مشه بخیر راغلی کابل ته د اختر ورځ مو څنګه تیر کړل او تاسو نه باندې پویم څوبره مننه وکړو چې تاسو د اختر ورځ پری خو دل نه پویم تاسو به څوبره اختر ورځ تل منځلې او بدل تر راغله ډېر زه تمنه ناول خو تاسو ته سلامونه وړاندې کوم تر څنګ خپل درنو شاعران د چلته زموږ سره شتون لري دوی ته سلامونه وړاندې کوم او د اختر مبارک ورته وړاندې کوم د حق تر څنګ د افغانستان غیور زوردلې او شهید پرور ملت ته د اختر مبارک وړاندې کوم ساسو نړی ډیره زیاته مننه چې موږ مو راو بوللو دا چې د ژوندون ټلویزیون نه یو چاته بلنه ورسی او هغه هم د لری رزق نه راغوشتل کېږي بل اخر هم هغه د سی برنامه ته چې هغه کې د مختلفو ولایتونو ځخنه شاعرانو ګډون کړی دې ته خو سړی پډی رمینه والا کا بند راځي خو ما کوم کړنه چې او هغه متر او هده پر کړه بل اخر غنور سبا ته پریښه دا یا به چاته اوس پرم چې هغه توزی کې یا بل اخر خپل بور سي زم ان شاء الله غبر توزی کوم دوستا سمین هغه خپل پښتنو خپل شاعرانو سره وچی تاسو راغله زحمت مو وېست تر دې ځا پورې شیرزاد سیب درناورو سم راوړې دي صبراته ډلې کوي راوړې خو می دا دی وای څنګه چې خاور باندې مار ژوند دی څنګه چې خاور باندې مار ژوند دی وی د یار له دو باندې نو یار ژوند دی څنګه چې خاور باندې مار ژوند دی وی د یار له دو باندې نو یار ژوند دی وی او پما او تا دی الله هیڅ نه کوي پما او تا دی الله هیڅ پما او تا دی الله هیڅ نه کوي پما او تا باندې دا خار ژوند دی واه واه که خوشاله غواړي بد مکوا که خوشاله غواړي بد مکوا په نیک عمله بچو پلار ژوندۍ وی او چې پر خپل مکړې نو یاد به کړم چې پر خپل مکړې نو یاد به کړم زموږ ترمنځ دی د ریبار ژوندۍ وی او بیخي کالبوتی ما مرشوي ما بیخي کالبوتی ما په مړو کې حساب خزړه مستا پجار او جار ژوندۍ دخه کالبوتی م پمړو کې حساب خزړم استا پجار او جار ژوندې وي چې ته پخپل می ترغه گی رازي چې ته پخپل می ترغه گی رازي شیرزاده ستا خود خمار ژوندې واه واه لمزار راغلی لسالنګون نه راوښتیو تقریبا ها ډیر لار مو حاله نو په یو غزل باندې می پریدی کنه یو بل هم وای یو بلم در ناور را باندې ستاسو مخ ستاسو اجازه شاعران ژوند پرېګدم دی زندګی پرېګدم دی اها ژوند ژوند پرېګدم دی زندګی پرېګدم دی او په بالا اورم عاشقې پرېګدم دی ژوند پرېګدم دی زندګی پرېګدم دی په بالا اورم عاشقې پرېګدم دی او دنیا وفا چا سره نه ده کړې دنیا وفا چا سره نه ده کړې یو ورځ به زم درنه نړۍ پرېګدم دی او مخ پښتانه په پښتو
په پښتو ښه کولی یو موږ پښتانه په پښتو ښه کولی یو ای رواجونو کې پردی پر اکدم دی او کتر منزله می ملتیا کوي ښه کتر منزله می ملتیا کوي ښه کنه نو بیا ګوره څپلې پر اکدم دی سترګې د ښکته کړلې پور تکړلې خوله د راټو لکړلا او دی ویل ننا پتا باندې مې نن یم ننا پتا باندې مې نن یم هسې بي ځای شو منکر راته لدی انداز راته جوت شولا څومره چته عمر زیم ګرانه چې مخه خې په وخت کې کته مې نن نوې و پښتنې ترشا د نرا قتل ترشا د نرا قتل قدر مون لدونکو بیا هم تاسو ته خراغلاس مشاعره دوام لري او اوس له بلخ نه راتیریږو ځو لغمان ته له لغمان څخه مونږ ته یو بلبل بعضې اکثره وخت کله چې څوک ښه غږ لري هغې ته بلبل وایي عبیدالله زمری د لغمان ولایت څخه راغلی دی او مونږ ته ښایسته ترانوم کوي هغې ته ښه راغلاست وایو خیر راشئ ستړي مه شئ ژوندون ته ښه راغلاست مشاعرې ته ښه راغلاست اختر مو هم مبارک مننه ریحان صاحب اول تاسو ته سلامونه بیا ټول لیدونکو ته او خاصتا شاعر راغلی شاعرانو ته او د ژوندون تلویزیون همکارانو ته او د اختر مبارکی تاسو ته او ټول ګلونو اوریدونکو ته خدای دې سولې او آرامي اختر وسی امين امين زمریس لکه څنګه مشویل ترانوم راته کوي اول به یو دوه به درته وایم او سترګې به وګنډم یار ته بهس نه ګورم سترګې به وګنډم یار ته بهس نه ګورم مننه سترګې به وګنډم یار ته بهس نه ګورم چې خپګیږي په خپل زړه باندې بتیګه کېږم خیر که مسافر ما پالنګ نشتا او مړون هم نشتا بس گزاره وکوم سر لاندې بتیګه کېږم په ګلونو کې روان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی په ګلونو کې روان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی بهارونه پرې راغلي د سپرلی دي بهارونه پرې راغلي د سپرلی دي تازه بیا ګل د ریحان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی صفتونه یې په هر سیمه کېږي صفتونه یې په هر سیمه کېږي پامزولو کې سلطان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی په ګلونو کې روان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی د ښکلا مثال نشته په جهان کې د ښکلا مثال نشته په جهان کې نازولی مهربان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی په ګلونو کې روان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی چار څوک ورته حیران ګوته پخله دي چار څوک ورته حیران ګوته پخله دي خاپیره د پرستان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی په ګلونو کې روان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی سپیلنی ورته لوګی کړی زمریام سپیلنی ورته لوګی کړی زمریام نظر کړی ټول جهان زما جانان دی ښایسته دی په ما ګران زما جانان دی
په ګلونو کې روان زما جانان دی خایسته دی په ما ګران زما جانان دی ډیر ډیر قلم هم روان و ساغګ مو هم تل همدا سره سا او سا څوبره خند کې چې بیا خپل هم شیر لیکي او هم یې ترانوم کوي ژوندۍ اوسې سا ډیره مننه چې راغله لیسې بلنه مو مننه رښتیا هیڅ خوند نه کړی سړی په تلوار غیږه رښتیا هیڅ خوند نه کړی سړی په تلوار غیږه چې چیرې توان نه خلی نه وخت کې لا یار غیږه او په عاشقې باندې بندیز او تنهایی له وجې په عاشقې باندې بندیز او تنهایی له وجې چاپېره کړې وه یو چا له دنګ چینار غیږه قدرمنو ترانوم مو واورېدلو عبیدالله زمري د کور ودان وې اوس هم ځو ننګرهار ته همیشه بهار ته ځو چې دې وختونو کې ښه ګرمي هم پکې ده ارمان شینواري ته بلنه ورکوو تر څو راشي او خپل غزل موږ سره شریک کړي ارمان شینواري ښه راغلاست شینواري صاحب ستړی مشه اختر مو مبارک شه ډیره مننه ریحان صاحب سلام پښتنه مینه تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته ګرانو شاعرانو ته اختر دې ستاسو مبارکي د ټولو لیدونکو شاعرانو دې مبارکي په دې لاره چې دا اختر مو د سوکاله اختر وي ډیره مننه کور دې ودان شینواري صاحب تاسو ته لنګرهار نه خراغلاست وایم مهرباني سمو راوړي مونږ ته لیدونکو ته هم داسې د تالار ګډونوالو ته ډیره مننه سر کې دوبه ته وایم چې سبا نه وایم وای را پسې ګرځي اها څب نه وایم وای را پسې ګرځي مننه څب نه وایم وای را پسې ګرځي مشکلات د زندګۍ را پسې ګرځي خبر شوې دي زماله مین توبه خبر شوې دي زماله مین توبه ته ورونه د جنې را پسې ګرځي دوه د نورو مې ما چې لګه خنداله پاره وزک چې اختر دا چې نن لالیا په مثال وکړه ننی لالیا په مثال وکړه لګه پښتنه مې د حال وکړه غاټ جنې څو وړ خونې د مو نمبر نه د مسکال وکړه غزل ترازم چې شپه دا بی خوب دې کړم اوف بی خوبه لعنت شپه دا بی خوب دې کړم اوف بی خوبه لعنت مننه شپه دا بی خوب دې کړم اوف بی خوبه لعنت درد په تالانه توستا په کورنۍ اعلان شپه د بی خوبه د کړم اوف بی خوبه اعلان درد په تالانه توستا په کورنۍ اعلان چې زه پرې خودم پنی ملار کې بل یار کړ چې زه پرې خودم پنی ملار کې بل یار کړ په دغه ټول کلی کې بس په یو جینه اعلان او ته ډولې کې را نوړل خو ما یې څو نکړه ته ډولې کې را نوړل خو ما یې څو نکړه دومره به وایم چې زما په بې وسه اعلان د پښتنو پیغلو حیات رسیدلې نشي د پښتنو پیغلو حیا در رسیدلې نشي ورکی دي شي چې چرته وی په پنجاب اعلانات مننه د پښتنو پیغلو حیا در رسیدلې نشي چې چرته وی ورکی دي شي په پنجاب اعلانات کومي غزل کې دا غې زل په ونستا ایلې کومي غزل کې دا غې زل په ونستا ایلې بیا مې ارمان په دې ټوله شاعری اعلانات وا ډیر خنده شپه دا بی خوبه دکنه او په بی خوبه اعلانات درد په تالانات او ستا په کور نه اعلانات ډیر مننه کور ودان شنوار سی بیتونه هم خواسته او غزل هم خواسته او بیا هم مننه چې موږ بلنه مو مننه لور راغله مننه تاسو نه موږ ته مو خراک ډیر مننه کور ودان دا شپه به څنګه تر لمر خاته تیریږي وې مانا بل رنگ دردونه مې پزړ تیریږي وې مانا او چرانه تللې له ژوند مې سور اور اخیسته هسې په خوله وایم چې خطیریږي وې مانا او هغه شپه کې به ریحان مرګ ته لبیک ووایي چې ستا ډولې په دې کوڅه تیریږي وې مانا لرمان شینواري ځانګړې مننه کورې ودان او دا ځلې ځو کم ولایت ته کم ولایت ته ځو وردګ ته ځو غږ راغی کنه بار ولایت مې چې ښودلی وایم هغه ولایت نه مشاعره غوښتو وردګو ته ځو متولار یان راغواړو
ترڅو راشي او خپل شین اریان سي ستړی مشه په خیر راغله لواردګونه ژوندون تلویزیون ته اختر مهم مبارک شه ډیر مننه ریحان جان لومړی تاسو سلام بیا د ژوندون رادیو تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلام ټولو ته د اختر مبارک وي او تاسو یو خاص بیا هم وایم چې اختر دې مبارک شه ډیر مننه ژوندون ورډګو که ان شاء الله قراری او ان شاء الله مند اوس هم په خي ورډګو کې مڼي زردالو بيخي پریمان خوساک زردالو یا خوې مڼي هم داس دروازه مهرباني او در نسم راوړی غزل نه راوړی هله د ټولو د خوخی وړ وګرځي وای لک شو غزل د ځکا چې مشاعره لک شو خوش اختر د کنه وای مهرباني او ته چې معشوم وې وړوې ته ما دا سکړلې اها اها ارمانا وای ته چې معشوم وې وړوې ته ما دا سکړلې یو ورځ باران کې تلندوي ته ما دا سکړلې او زموږ استاد خو خپل وی او یو د بل کورتلو د مور د خاص ر دی وی دی ماده ته ماده سکړل یو کله نا کله پټ پټون یو نانځکه بم کړل ریحانه کله نا کله پټ پټون یو نانځکه بم کړل خو ته به ما ته په غوسه وي ته ماده سکړل هغه وختونه ډیر آیات شي چې په خاطر شوی هغه وختونه ډیر آیات شي چې په خاطر شوی چې خله په خله بسره پراته وي تما دا سکړلې اوس تکبر کوي غرور کوي ما څه کوي تا اوس تکبر کوي اوس تکبر کوي غرور کوي ما څه کوي تا د کلی لار کې بدیره وي تما دا سکړلې اوس چراګيره داریان د زړه زندان کې ګرانه اوس چراګيره داریان د زړه زندان کې ګرانه اوس کوي اور اوس کلمبه تما دا سکړلې یو بلم درایانه موګم پرابنده کې راغلی یوروره و موګم حق لري چې بل وای وای وړا وړا و نادي دا وډه ر وډه رښوا وړا وړا و نادي دا وډه ر وډه رښوا لرنګ سپین تک سروا ډیر وډه رښوا او مخې سپوږمۍ ته هم ورورته و بدرنګ نه و مخې سپوږمۍ ته هم ورورته و بدرنګ نه و چې ویلې دلم په غوسه و ډیر وډار شو اوس بنو ځکه په سختۍ ترنه پوښتنه کیږي د پلار په کور کې نازدانه و ډیر وډار شو نور پهلوان و ریحانه نور پهلوان و لهر څنګه ویر نه و په غوکه خو هم خوګه و ډیر وډار شو او آریانه دومره ظلم تا چې بس لدې سره وکړه آریانا دومره ظلم تا چې بس لدیس را وکړو پشمار د ګوتو میلمانه وا ډیر وډار شو ډیر مننه تاسو نام چې موږ ته بلنه راکړه ډیر مننه عاشقانه مسمس شرونه مراته ډیر مننه راځه قدرمنو لیدونکو چې کوناړه تا او کوناړ نه یو ځوان شاعر را سره خبرونه تا راغلی دی بلنه ورکوم شهید الله همدار تا چرا شه خپل غزل مون سره شریک کړي همدر سپستړي مشه په خیر اغللې لکنړنا کابل ته او بیا د ژوندون مشاعری ته ستړي مشه اختر دې هم مبارک شه مننه ریحان صاحب تانه هم مننه د ژوندون رادیو تلویزیون ټول لیدونکو او لیدونکو ته د اختر مبارکي خدای دې وکړي چې د اختر د سولې اختر ولري او نور د دې جنگونو نه بيزار شي وست نور باید جنگ نه لرو او دا چې وسنن مشاعرم دا نو شعرونه ملبته ټول د شعرونه دي چې ټول زوریدل شعرونه دي بل افغانستان خو بیا هم نشته دي مشاعر رنگ کوشش وکاو خپل میرابانی سمور اوري لزان سره اوري مننه یو غزل دی وای مورې مکتب پلار بم دی چې مکتب ته نظم موره مکتب پلار بم دے زم مکتب ته نظم پروت می خطر په هر قدم دے زم مکتب ته نظم او پرون می یو هم سیمپی ډیر په چغو چغو جړل پرون می یو هم سیمپی ډیر په چغو چغو جړل راته یاد بستر ګنم دے زم مکتب ته نظم او مورې مړ شو پلار یې مړ ورور یې هم مړ کیږي موري مړ شو پلاری مړ ورور هم مړ کیږي د گاونډي په کور کې غم دی زه مکتب ته نظم او زلا وړایم
مور مرګ ته هیڅ تیار نه یم زلا وړه یم مور مرګ ته هیڅ تیار مننه وای زلا وړه یم مور مرګ ته هیڅ تیار نه یم طالب کاکا دې رب چم دې زه مکتب ته نظم او مور خیر ده همدرد لالا نه کور کې وایم مور خیر ده همدرد لالا نه کور کې وایم د جمعات ملا هم یو رقم دې زه مکتب ته نظم مور خیر ده همدرد زه مکتب ته نظم پروت مې خطر په هر قدم دې زه مکتب ته نظم ډیره مننه خور ودان هم درس غزل مدردون کې ده خدای دې تاسو ته بری درکړي د شاعرۍ په برخه کې خو په نورو اړخونو باندې باید شاعري نوره هم وکړو او دغه درد او غم دې زموږ له وطن نه نور خپله لمن ټوله کړي بالکل ډیره مننه تاسو سمه خبره دې وکړله خو اوس شرایط هم داسې دي لیکوال مجبوره کیږي چې داسې ولیکي نور شرایط هم شته ګوره نه نور نشته زما په نظر البته ډیره مننه کور دې ودان خوشحالی دې یو پسل شاه خدای دې مل شاه جنې زلپ دې ول ول شاه خدای دې مل شاه استاد هیڅ ارمان په زړه کې خاور نشي زما خوړین د زړګي تل شاه خدای دې مل شاه ځ سیدا ز بدرنګ امبل پیدا کړه ځ سیدا ز بدرنګ امبل پیدا کړه ګړندې دې پسې پل شاه خدای دې مل شاه انسانیت دې درته نو وایم چې یارا زړه دې ما غندې بل مل شاه خدای دې مل شاه قدر منو لیدونکو زو یو ځل بیا هم سالنګونه او بغلان ولایت ته زو چې دې وختونو کې خیاخ موسم هم لري چې څومره زه خبرې کوم عبدالوهاب مومند یو لځوان شاعرانو چې د بغلان ولایت اوسیدونکو دې راغلی دې مشاعره کې را سره برخه اخیستی ده وهاب مومند مناسب ستړی مشه خیر اغله کابل ته اختر مهم نکمره ډیره مننه ریحان صاحب سلام الله تاسو ته د ژوندون نړیوال زون اخترز مشاعر ټول قدر من لیدونکو ته اختر مبارک هله د سیخ اختر ولري ډیره مننه ژوند ژوند فکر کوم په لار باندې ډیر خسته شو ځکه د غږ داسې آرام دی یا خلار وګ داسې بس دا الله لکسر کې نام نه کنه دنه به خې سړی خسته کی دنه خسته چې اتمان غږم قراری تاسو تر کله عمر سي میرواني سم راوړي د چتر نوای ور اوریدون کې به حالې دن کې به هم پتام اوسي والله غزلونه خو مې ډېر راوړي دي خو زه به غو انتخابي د خپل غزل وایم انتخاب غزل در باندې او کم غزل سه مثلا د ټولنې درد پکې پروت هغه ډېر زیات تا غیس هم کوي مخکې له غزل نه به خپل او دوه بیتونه وایم به به غزل تر اسم سه نن سهار مې نکلا ده مهرباني وای جوړ بشي ناروغ وي د دې اثر تبابت کینو جوړ بشي ناروغ وي د دې اثر تبابت کینو تم له شفا بخش هم خدای لرلای پلاونګو کې او ټوله خولاګانې ټوله خولاګانې سپینو خلګو په نصیب نوي ټوله خولاګانې سپینو خلګو په نصیب نوي مینا کلا کلا ملمنش غنم رنگو کې مینا کلا کلا ملمنش غنم رنگو کې مننه اوس په خپل غزل تر اسمه په خار کې ګونګسي دي په خار کې ګونګسي دي چې بیا جنگ په وینو سر شي او رښتیا خبره دا ده چې دوی جنگ غواړي وطن او دا کور دی راته وران کړل ها چنار په لمبو سوځي دا کور دی راته وران کړل ها چنار په لمبو سوځي زموږ د پښتنو تاریخ بدرنګ غواړي وطن او غیرت د اباسین سپو په چیر محکم پکار دی غیرت د اباسین سپو په چیر محکم پکار دی نه دا چې په هیڅ څه باندې دوی ننګ غواړي وطن او نفرت گردونه ناس دي نفرت گردونه ناس دي د هندارې په مخ باندې او تصویر د مقابل لوري به رنگ غواړي وطن او زموږ دا طبیعت هم زهرجنو بوټو ډک دی زموږ دا طبیعت هم زهرجنو بوټو ډک دی د خکلي بوی لونګ په ځای دوی بنګ غواړي وطن او د فکر ازادي غواړم خودی می فکر قید کړی د فکر ازادي غواړم خودی می فکر قید کړی دا غلام فکر غلام دی موږ هم رنگ غواړي وطن او په خار کې ګونګسي دي چې بیا جنگ په وینو سر شي رښتیا خبره دا ده چې دوی جنگ غواړي وطن ډیره مننه
مننه کور ودان مناسب دي خاصه غزل او وقت دي وطن هر یو درد پکې باندې شي مننه تاسو نه مننه چې مخته مو ډالې کور او مور ول تاسو نه ډیر زیات مننه موږ ته بلنه راکړه قدرمنو لیدونکو ځو پکتیا ته او لا پکتیا نه امیر محمد همت ته په دې بیتونو بلنه ورکوم چې ټول زمانہ ځان ته حیران کړه را وګرځا ډنګ زندگی زما ودان کړه را وګرځا او مزرانه زړه را باندې وسیزا مړکیږم مزرانه زړه را باندې وسیزا مړکیږم جگ مل خالی خالی میدان کړه را وګرځا همت سپ ستړي مشه تاسو خرغلاس ورکلې اختر محمد کمرغ مننه ټول راغله شاعران ته سلام او د ژوندون تلویزیون ټول لیدونکو ته سلامونه الله دې وکړي اختر محمد مبارک شه الله دې وکړي تلفات سولو به د اختر کې راشي او تل څو کال به د وطن کې جاری شي او همدارنګ ټول افغانان خوشاله اوسي ډیر مننه کور موعدان تاسو ته به هم هر کله مېرمنۍ سموراوړي چې مونږ سره او شاعرانو سره هم داسې د ژوندون لیدونکو سره شریک کړي مننه زبر ته یو څو شعرونه وایم هغه داس د وای خان کاخله یو غریب دی رنزور زوی لپاره خان کاخله یو غریب دی رنزور زوی لپاره هادي هستوګ نه هادي خپل پلار نه کور خرسوي بیا ده بنایم خو دې زړه له درد دا وایم بیا ده بنایم خو دې زړه له درد دا وایم اسوک چې وطن خرسوي هغه خپل مور خرسوي بیا ده بنایم خو دې زړه له درد دا وایم اسوک چې وطن خرسوي هغه خپل مور خرسوي یو بل شعر دا وای نفرت دی پریک دالو دوزخ څخه جنت تراشه مننه وای نفرت دی پریک دالو دوزخ څخه جنت تراشه ډیر مزکړې لالی سره اور بند مبارک مننه وای نفرت دی پریک دالو دوزخ څخه جنت تراشه ډیر مزکړې لالی سره اور بند مبارک سول بوکړو دی دنیا ل شرمنګي بخلاص شو سول بوکړو مننه وای سول بوکړو دی دنیا ل شرمنګي بخلاص شو تا ته به ورسې چوکې او ماته ژوند مبارک وای دا څوک نشته چې خپل چرته نه خوخيږي دا څوک نشته چې خپل چرته نه نه وای دا څوک نشته چې خپل چرته نه خوخيږي دا څوک نشته چې بده وخت کې دلبر نه لري دزل مننه وای دی دا څوک نشته چې خپل چرته نه خوخيږي دا څوک نشته چې بده وخت کې دلبر نه لري دزل خې په شان تړې رڼا د پخکلو پسې دزل خې په شان تړې رڼا د پخکلو پسې خو یوسف مخې خپل حسن نه خبر نه لري وای قسمت تو چې بکانې له اسمانه را گذار شو قسمت تو چې بکانې له اسمانه را گذار شو په سر باندې مظلوم او افغانانو لګیدل قسمت تو چې بکانې له اسمانه را گذار شو په سر باندې مظلوم او افغانانو لګیدل تیار و دي تیار ده او ډیوی می دي شهید قبر تورما تیار ده او ډیوی می دي شهید قبر تورما په کور کې سراغونه دي خانانو لګیدل نور اخته دي یو سو وکښنه کوښنه د نور نشته وای په لمر راتو وای بیا د تقدیر په خنجرونو شهید شوی خدایا بیا د تقدیر نه نه وای بیا د تقدیر په خنجرونو شهید شوی خدایا مخ په قبله د خپل ارمان په جنازه ولاړ یم بیا د تقدیر په خنجرونو شهید شوی خدایا مخ په قبله د خپل ارمان په جنازه ولاړ یم زمانه فرض المنزونه زکه قضا کیږي ربا زمانه فرض المنزونه زکه قضا کیږي ربا ز پنځه وخت د افغان په جنازه ولاړ یم توجه نه منړی مننه ډیر مننه کور ودان همت سپ چراغ له خاص سره بیا کسی کومه گلتا لناکام محبتا سر جاړو یو بلتا لناکام محبتا او هر سړی دسمان نیول خپل سترګو ته او جاړي هر سړی دسمان نیول خپل سترګو ته او جاړي زغه گیګم محفل تا لناکام محبتا زو د مشاعری په دې برخه کې شپولا هجران ته بلنه ورکو ترسو راشي او خپل ډالۍ مونږ ته واوري شپولا هجران هجران سپ ستړي مشه تاسو تر کله یو خراغلاست خیر اغله کابل ته مننه ریحان سپ زه هم په خپل وار ناستو ملګرو ته د ژوندون تلویزیون
لیدونکو ته همکارانو ته خصوصا تا ته د اختر مبارکي او سلامونه وړاندې کوم. هله د ټول بروغ وي او خبرونه په مینه ګورو. ډیره مننه. کور مو ودان، ژوندې اوسئ. هله د تاسو د اختر لومړۍ ورځ په خوشحالۍ او خوښۍ تېره شوې وي. خوشاله باندې اوس مو سره وړي دي چې وایو درنه غزل نه مخکې یو درې بیتونه وایم بیا به غزل وایم. بیتونه داسې دي چې هسکا غړۍ لهاره مه بېلوه، مه بېلوه، مه بېلوه، هسکا غړۍ لهاره مه بېلوه، مه بېلوه سر له تنې خونکاره مه بېلوه، مه بېلوه، مه بېلوه، له یاره څه بېلتون دی بل به راشي، بل به راشي، له یاره څه بېلتون دی بل به راشي، بل به راشي، خدای دې له مور او پلاره مه بېلوه، مه بېلوه. او ته که زما د تصور له کیفه ځان خبره وي، ته که زما د تصور له کیفه ځان خبره وي، ما نه نشه خماره مه بېلوه، مه بېلوه. غزل ده چې ریحان صاحب خوشبوئی نه کوي د ګل بوټي لوګي کوي وس، خوشبوئی نه کوي د ګل بوټي لوګي کوي وس، د جنت خلق په دوزخ کې زندگی کوي وس، د ژوند په دشت د محبت د ګل رنگونه ساتي. څنګه څنګه د ژوند په دشت د محبت د ګل رنگونه ساتي. هغه خوونه مړه ټول د پسر لیکوي وس. ډیر ښه، ډیر ښه، مننه. د ژوند ډیره زیاته مننه. د ژوند په دشت د محبت د ګل رنگونه ساتي. هغه خوونه مړه ټول د پسر لیکوي وس. او څوک می لګیا د سر ته تاج له ګلابونو جوړي، او څوک می سر ته دعاګانې د مرګي کوي وس. کتاب ورکی قلم ورکی د مستقبل په خاطر، کتاب ورکی قلم ورکی د مستقبل په خاطر، پلار څومره لوی لوی احسانونه په بچی کوي وس. هجران د هجر شوګیرو د ژوند لکار وسته، هجران د هجر شپګیرو د ژوند لکار وسته، په ځان په خپل هم ګمان د لیونی کوي وس. دوه بیتونه نور وایم چې په دوغم رسحنه کې چې تبل ته غړې سترګي، په دوغم رسحنه کې چې تبل ته غړې سترګي، په دوغم رسحنه کې نظر جل و هي جان، په دوغم رسحنه کې چې تبل ته غړې سترګي، په دوغم رسحنه کې نظر جل و هي جانانا. رایا دي شي چې ځانې ماتې بڼې ځان نه باسي، رایا دي شي چې ځانې ماتې بڼې ځان نه باسي، چې پیغلې نری ګوتې پور بل و هي جانانا. ډیره زیاته مننه. ډیره مننه. تور ودان څنګه چې راغله د مینې حد یې وکړ، پازای ټوله ترې بویا کړله، د مینې حد یې وکړ، پازای ټوله ترې بویا کړله، خوله خوله وه چې په دولس بجو ګلاب په لاس کې چینې زما دفتر ته راغله. قدرمنو لیدونکو، ځو لغمان ته. لغمان نه راسره ځوان شاعر ګډون کړی دی، بختیار نیازی، هغه ته بلنه ورکوو تر څو راشي او خپله ډالۍ مونږ ته واوړي. نیازی صاحب، تاسو ته سلام. ستړی مشي، په خیر راغلل، اختر مو هم مبارک شه. وعلیکم السلام. مننه. زه هم لومړی تا ته او بیا ټول لیدونکو ته سلامونه او د اختر مبارکي وړاندې کوم. ډیره مننه. کور دې ودان شه. ستاسو هم غږ زما غوندې لږ شوی دی که نه، زم ډیر وغږېدم، غږ مې خراب شو. تاسو هم هلته مجلس کولو ما لیدلی، نو غږ کې مو څه تغییر راغلی، همداسې ده؟ مجلس هم نه کولو خو غږ به تغییر خاستا، نو غږ همداسې ټیټ ده. نیازی صاحب، مهرباني، څه مو راوړي چې درنه وایو؟ ورو غزل نه مخکې یو درې بیته دي. و رانغاړلی ځان کې دولس متره ځای قدم، څنګه څنګه و رانغاړلی ځان کې دولس متره ځای قدم، ما تا پسې اخیستی و یو لیونی قدم، او کړي انکار دی وزن دومره راکم کړی زما، کړي انکار دی، کړي انکار دی وزن دومره راکم کړی زما، پل مې په شګو کې هم نه باسي په خدای قدم. او دومره درغلی یم چې غیږ کې دی نیولی یم، دومره درغلی یم چې غیږ کې دی نیولی یم، په ارمان وایم کاش چې نور مې هم درتلی قدم. اختریز غزل ده وایي، مبارکي چا راوستی نه شوه په خوله دې اختر، مبارکي چا راوستی نه شوه په خوله دې اختر، داسې سهار زمونږ په کلي تیرېده دې اختر، او پیغلې ترې لاړې هدیرې ته باد پرې هم رانغلو، پیغلې ترې لاړې هدیرې ته باد پرې هم رانغلو، په چنارونو کې ټال پاتې شو ویده دې اختر،
او په دغه خار کې یو د بل کور ته په ځای د خوښۍ په دغه خار کې یو د بل کور ته په ځای د خوښۍ خلکو کولو په سرو سترګو تله راتله د اختر او سپین کپنونه مشتریانو یې په تن کړل لاړل سپین کپنونه مشتریانو یې په تن کړل لاړل پاتې جامې شوې هر خیاط سره یو څه د اختر مننه وایي سپین کپنونه مشتریانو یې په تن کړل لاړل پاتې جامې شوې هر خیاط سره یو څه د اختر او کال کې د یو اختر وي خیر دی مګر داسې دی وي کال کې د یو اختر وي خیر دی کار کې دی یو اختر وی خیر دی مګر دا چې دی وی چې غاړه ورکړو یو او بل ته زه او ته دی اختر او سترګې دی و مګوره وخت کې د بل سترګو کې هم سترګې دی و مګوره وخت کې د بل سترګو کې هم تر بل اختر په کې پاتشه رانځ دی اختر او نمه د چا په سیرا ولیدا وخی بختیارا نمه د چا نمې د چا په سیرا ولیدا خوخي بختیاره نمې د چا د لاس وخړل خواګه د اختر نمې د چا د لاس وخړل خواګه د اختر ډیره مننه د دغه خوشحالي ته لاره هم په کې وڅنګه کولای شو خوشحالي وکړم ډیره مننه چې برخه مو راسته هم مننه آشنا را سره تلای نشي په لار زندگی تا وشتې په بڼو د زما خوار زندگی او کومه لا تر اوسه تسلی په تصویرونو کومه لا تر اوسه ستا لپاره زندگی قدرمنو لیدونکو ګډونوالو غواړو یو ترانوم واورو موږ سره خبرونه کې یو ځوان شته دی چې ښایسته غږ لري ضیاءالحق همدرد راغواړو تر څو راشي او تاسو ته ترانوم وکړي همدرد صاحب ستړی مشه په خیر راغللی او اختر مو هم مبارک شه مننه ریحان صاحب سلامونه او احترامات تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته تخنیکي همکارانو ته د سلامونو تر څنګ درته د اختر مبارکي هم وایم اختر مو بختور شه هر ورځ مو اختر شه مننه ډیره مننه کور دو ادم ژوندی اوسه که څنګه چې مو مخکې وویل ترانوم به اوس ترناورو او هغه بعض خلک وایي چې ترانوم پټال مو وزنګوه راځه اوس تاسو نه ترانوم اورو مننه ترنوم نمخ کې او څو بیتونه دي لښوخ دي بخنه غواړم ربانه ریحان صاحب وي ستا وجود کې مې جوړه شایان خوخیږي ستا وجود کې مې ستا وجود کې مې جوړه شایان خوخیږي جوړه سترګې جوړه شوندې جوړه ټکې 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 او شپدا تروغمې ده ویل شپدا تروغمې ده د کلا شاته مراشه ما ویل حل ته بیا څنګه دی حل ته بیا ټکې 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 مننه راګرزم ترنوم ته وای ما ټول عمر وطن ستا په غم ژړلې دي دردونه دې ملې دي ما لا کم ژړلې دي دردونه دې ملې دي ما لا کم ژړلې دي ما ټول عمر وطن ستا په غم ژړلې دي دردونه دې ملې دي ما لا کم ژړلې دي پهر لويشت خاورا او پهر لويشت خاورا دل سر او مال نتريم پهر لويشت خاورا دل سر او مال نتريم دخمن زمال هوډا دخمن زمال هوډا دم پدم ژړلې دي دردونه مې ملې دي مالا کم ژړلې دي بره آوي د تاریخ مې بره آوي د تاریخ مې د جهان خلکو ته درس دی بریاوی د تاریخ مې د جهان خلکو ته درس دی ظاهری وې نیمګړتیاو تمې سمې ژړلې دي ما ټول عمر وطن ستا په غم ژړلې دي ارمان زما ملي دی ارمان زما ملي دی دیو د خبر خایم ارمان زما ملي دی دولس خبر وایم همیش مې دی بړي همیش
چشمی دی بری دی خند پتن جڑل دی ما ټول عمر وطن ستا په غم جڑل دی چوپڑ کی دی هیواد چوپڑ کی دی هیواد د خپل خلکو نو کری کړم چوپڑ کی دی هیواد د خپل خلکو نو کری کړم ملی یوال لار کې می هر دم جڑل دی دردو نم ملی دی مالا کم جڑل دی کارگر د خپل هیواد یم کارگر د خپل هیواد یم خپلواکی او سول غواړم جهان زما دی پریکړو جهان زما دی پریکړو پپرتم جڑل دی ما ټول عمر وطن ستا په غم جڑل دی دردو نم ملی دی مالا کم جڑل دی ما ټول عمر وطن ستا په غم جڑل دی ډیره مننه همدار صاحب کور ودان چې خاصه ترانو مراته وکړ ژوندی اوسې غږ مو ته در رسوسه قدرمنو لیدونکو ګډونوالو بیا هم ورځو سپینګیری نه رښتیا ځوان شاعر ته سید فاروق شال راغواړو د شال صاحب شاعرۍ کې واقعیت چې مالګه او نمک زیات دی عمر یې زیات دی خو سپینګیری نه دی لا ځوان ځکه مخکې ما ته ویل چې زه ځوان یم شال صاحب راغواړو تر څو موږ ته راشي او خپل شعر چې له ځان سره راوړی موږ ته یې واورشي شال صاحب تاسو ته سلام ستړی مشي په خیر راغله او اختر مو هم نیکمرغه مننه خوشاله اوسئ تاسو ته هم اختر مبارک ول ټول چې کوم راغلي زمونږ میلمانه ورونه دي د لری لری زینه د ټول شعرانو لیکوالانو ورونه ته هم اختر مبارک ویم او ملرم چې د اختر د غوړزي په خوخی خوشحالي سره تیر کړی وي او د غدلو اختر د قرباني اختر ټول د خوخی خوشحالي سبب شي ډیره مننه کور مو ودان شال صاحب تاسو سره خو مخ کول دلالت نو ستاسو بندر ډیر خوند کوي تا سره مکاش کې خډیر بندر کولای شوای اوس نو مشاعره د سمو راوړی چې درنه وایو ما د اختر ته پاره یو چون اختری ز مشاعره تاسو نو اختر پاره ما یو شیر لیکل دي خو تاسو ته پته ده چې اختر د خوشحالو نوم دی بله بله بتل د قصیو څوک سر څه شی سره وي چې هغه د خلکو د خوښۍ سبب شي خو ما هم نسب څه لیکل دي چې دا نن سبا چې زموږ په دې ملک او وطن کې کم بحران یا کم جنگ جګړې روانې دي کم دغه تری حالات دي نو دغه ما په د خپل شیر کې د اختر په مهرباني اوري تر سیم کړی دي نو مې لرم چې د دوستان په خوښي حتمان مخ خوښي غوري نو شیر د و چې راغلو لو اختر خو په زړګي زما دردونه دي راغلو لو اختر خو په زړګي زما دردونه دي او ګوره په مخ باندې و خو سیلا بوتي زار دې شم اختر ته زمانه خندا مغواړه زار دې شم اختر ته زمانه خندا مغواړه خو لمی غم ګنڈلې لګېدلې په مهرونه دي او روغ روغ بدن اختر دی دا دروغ نه درشتیا وایم روغ بدن اختر دی دا دروغ نه درشتیا وایم وینم لړل شوی وینم لړل شوی په سرو وینو بدنونه دي او چرته دینه کړی چې چرته دینه کړی چې لاسونه پیغلی سره کاندي چرته دینه کړی چې لاسونه پیغلی سره کاندي پیغلن سره کړی چې په وینو سره لاسونه دي او نشته نشته د مزه د اختر نشته د مزه د اختر جنگ په هر پله وینم نشته د مزه د اختر جنگ په هر پله وینم نن په نن زمو مظلوم باندې چې اوري راکټونه دي او ربا د جنگ لمبي نور ټول له وطن کړه ربا د جنگ لمبي نور ټول له وطن کاو ربا د جنگ لمبي نور ټول له وطن کړه ستا په در کې مونږه پورته کړی خپل لاسونه دي اختر تا په خوشحالي څنګه زول منظم اختر تا په خوشحالو څنګه زول منظم او نن د وطنوالو کر ویر دي نن د وطنوالو کر جړا ده او ویرونه دي او اخیری بند شیر دي و زه د افغانانو خوشحالي او سر لړی غواړم زه د افغانانو خوشحالي او سر لړی غواړم ما فاروق پرمانځ کې کړی دا سوالونه دي او راغلو اختر خو په زړګي زما دردونه دي او ګوره په مخ نن د وښکو سیلابونه دي ډیر خندا نو امید لرم چې چون دغه شیر کې لږ دغه نو ستاسو ټول د پمرلې وړ ګرځېدلې وي ستاسو خوشاله اوسه چې خاصه غزل مراته واورولو د مشاعری په دې برخه کې ځوان شاعر شاهزاده معیار ته بلنه ورکو تر څو راشه او خپل انتخاب کړی نظم ته واوروي شاهزاده معیار
مار سپستری مشه امدا وخت مو په خیر او امدا سي اختر مو هم نیکمرخ سلامونه نیک هله احترامات دي تالر ګډونوالو ته تاسو ته د اختر مبارکي وایم او د ژوندون تلویزیون لیدونکو ته نو هله لرم ټول بروغ جوړ او د اختری شپه مو په خیر پیل کړی وي لومړی څو بیتونه دی وای وطن می اور اخیسته سوځي مو ځوانان ګوري وطن مو اور اخیسته وطن مو اور اخیسته سوځي مو ځوانان ګوري سول نور راشه چې خوشحال شي لوی غټان ګوري او زموږ ماشومان زموږ لویان اوس پتا چیږي وهي زموږ ماشومان زموږ لویان اوس پتا چیږي وهي مرید طالب او د عسكر ورور می بچیان ګوري او مایارا ستا په دې کم عمر او دا خبرې مایارا ستا په دې کم عمر او دا خبرې سم خطر ده تا به وژنې دا لویان ګورې او نظم هم درنه اورو نظم دا وایي دغه راغلی اختر پر مونږ مزار کوي پرې موږ د ژوند غواړو موږ نور ورور وژنه بس کړی او راشه نور سوله وکړی دلته نور امن غواړو طالب تا ته وایم حکومت تا ته وایم او طالب تا ته وایم حکومت تا ته وایم راځي وروري پایل کړی یوخه دوستی پایل کړی دا خوارج وباسي وطن په ګډه جوړ کړی وطن په ګډه جوړ کړی دښمن لمین زوي سي نړۍ ته ځان وخه دا جنگانداز خلک په خپل لاس مړ کړی او کمې طالب ورورک دی کمې عسكر ورورک دی ما ته دوی دواړه ګران دي تاسو ټول ورونه یاستئ او راځي نور سوله وکړی ورسته لدینه ګرانو دلته د امن ډیوی زموخ په وطن خبرې کړی راځي نور سوله وکړی ورسته لدینه ګرانو دلته د امن ډیوی زموخ په وطن خبرې کړی کما شومان موخه او کغټان موخه دوی دی د امن تی دوی دلته سوله غاړي رب نور ورهمیګه په مونږ رحم وکړه لاسونه لپه مونږ ویلی درته ژوند مو آرام او سوکاله کړه نور ژوند مو آرام او سوکاله کړه نور رب نور ورهمیګه په مونږ رحم وکړه لاسونه لپه مونږ ویلی درته ژوند مو آرام او سوکاله کړه نور هر څه کوله شیته د مخلوقات رب په تا اعتبار لرم مو نه امید نه کړی تیر مننه مایار سپ کور مو ودان قلم مو روان سه خاسته شیر ملک الله کله کوم جون قربان خیرت نه امید زم پلارا سام بند بند کیږي تم یو بایل له یارا سام بند بند کیږي او لسهر تر ما خام تو یوم در پس اوخ کې لما خام تر سهارا سام بند بند کیږي قدر منو لیدونکو گرانو شاعرانو اوس هم وخت ورکو چاته سرپراز ارمان ته چې راشي او خپل انتخاب مونږ ته واوروي ارمار سپستړی مشه همدا وخت مو په خیر نږدې شپه ده کنه او اختر مو هم مبارک شه مننه بسم الله الرحمن الرحیم در څه مخه تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته راغنو ملمنو ته سلامونه او اختر مو مبارک شه خدای دې وکړي چې دا اختر د سولې امن او سوکاله اختر وسی ډیر مننه امين کې خدای دې د سولې د ورورګلوي کې ان شاء الله سولې هم راتلون کې دا ان شاء الله سولې برازیل خیره چې ځوانان ژوند دي سولې بوغاړي او سولې هم بلاره در روانه د ورور رسې ارمار سي میرابانی مشایره د سمو راوړي لزان سره چې درنوایو یو درې بیت وایم او به یو اختر ته یو ګلم لرم خا درې بیتم وای درې بیت خا زه درې بیتم وای او اختر ته ګلم درنوایو بیتونه به ډېره ول دي چې ما دې قسم وهې داسې داسې ما دې قسم وهې داسې داسې ما دې قسم وهې داسې داسې تا دې خپل غم وهې داسې داسې او ته د خیانت لپاره خط پکوي ته د خیانت لپاره خط پکوي تا دې قلم وهې داسې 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 او د جنو هر ارمان په سین لاوشي د جنو هر ارمان په سین لاوشه د جنو هر ارمان په سین لاوشي زلمه چې بم وحیدا سدا سي مننه د جنو هر ارمان په سین لاوشي زلمه چې بم وحیدا سدا سي رازم اختریز یو څو بیتونه دي چې تانه لوګي تانه قربان اختره ولی لوګې تانه قربان اختره ولی راغ ولی راغ تانه لوګې تانه قربان اختره ولی راغلی زړه کې ملاشته د خفغان اختره ولی راغ او دومره یوازې ما دومره یوازې
چې مکه و پښتنه رانه دومره یوازې يم چې مکه و پښتنه رانه علی ونه کېګم په ایمان اختر ولی راغلی او د چا ورورک مرد دی د چا د سر پړونه ورک دی د چا ورورک مرد دی د چا ورورک مرد دی د چا د سر پړونه ورک دی دلته دی کونډی یتیمان اختر ولی راغلی او دغه روان وحشت قسم دی لیونو کشمیر کړم دغه روان وحشت قسم دی لیونو کشمیر کړم یو انسان وژني بل انسان اختر ولی راغلی او نوی کالی پزړه هاغه سیرمان پاتې دی نوی کالی پزړه هاغه سیرمان پاتې دی درته زوريږي ماشومان اختر ولی راغله او دغه خاورې باندې هیڅ خوشحالي ونه کړه دغه خاورې باندې هیڅ خوشحالي ونه کړه ترینه جوړ شوی ګورستان اختر ولی راغله او چاته ګیلو وکړه ما چاته ګیلو کړه ما خنو چاته و ژاړه ما نه مينت کښته نه پیزوان اختر ولی راغلی تا ته په ما زړه خوشحالي سرپراست څنګه وکړي په اوښکو چیرې مې ګریوان اختر ولی ډېر خوندور ډېر ښایسته رښتیا هم ګیله وه مخکې دې وویل هیله ده چې دا ګیلې مو یوه ورځ په ځای شي نوي کالي هم واغوندئ نوی سات او ګوتې هم واخلئ هغه هم په لاس کې او ډېره مننه کور مو واده بیا هم بخښنه غواړم دا موبایل کې لږ دغه ده دې د وجې لږ ګډوډ شوی و که نه نو ډېره مننه کور مو واده تاسو هم نړۍ من کلونه وخت تېر شوی سترګو مې غوښې وکړې زړه مې کړه وینه وچا کلونه وخت تیر شوی سترګو مې غوښې وکړې زړه مې کړه وینه وچه خوب ته مې نه راځي اوس له یاد مې هم ووتې او شاعري مې هم بدرنګه شوله له یاد مې هم ووتې او شاعري مې هم بدرنګه شوله یو ځلې نه راځي چې درته یوه نوې تشبیح وګورم قدرمنو لیدونکو ګډونوالو اوس وخت را رسېدلی دی چې عمران څاروان را وغواړو تر څو تاسو ته ښایسته غزل یا هم نظم واوري څاروان صاحب ستړی مشې په خیر راغللې او اختر مو هم مبارک شه مننه خیر سی سلامونه نیکې وړاندې کوم لومړی تاسو ته بیا د ژوندون تلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته تخنیکي همکاران ته ناس راغلی شاعرانو ته په دې لا چې روغ جوړ او د روغتیا جامې په تن لري والله دې وکړي چې دا اختر مو هم د خوشحالۍ او د خوښۍ اختر وي ډیره مننه ډیره مننه څاروان صاحب ښه راغلاست بیا هم فکر کوم چې نظم راته وایي او نظم نه مخکې یو باید درته وایم چې مونږ هغه نه یو چې یوازې بس خپل ځان پیژنو یو مو دین دی یو اسلام دی او یو قرآن پیژنو نظم ده چې بیا مې زړه اخیستی اور دی ویر جوړ شوی کور په کور دی ورځ تر بلې خرابیږو د نړۍ په سر یادیږو په خپل منځ کې نه جوړیږو له مدو جنګیږو له دې جنګه څه جوړیږي په خبرو هر څه کیږي یو افغان په نوم قتلیږي په ملت مې زړه خوږیږي دا د کوم څه جبر زور دی ویر جوړ شوی کور په کور مننه ودا زما د ننګ یادګار دی له وطن مې سر زار دی هر افغان راته په کار دی د لغمان کدت خار دی کور د سولې ننګرهار دی صادر سوی مې د مور دی ویر جوړ شوی کور ویو ملت یوزان خبر کې جوړ د مینې خوک سحر کړي حق ته هر چا په نظر کې ناره پورته تر خیبر کې جنگ د خدای لپاره بس کې سولا راولي پلاس کې یتیمان به الله ساتي دا خواران به الله ساتي اے ظالم مخ دې تور دی ویر جوړ شوی کور په کور دی وستا به هم واړه بچی وي زما هم واړه بچی شته تا ته هم کونډې درغاړې ما ته هم کونډې راغاړې زه هم زوی د یوې مور یم ته هم زوی د یوې مورې زه هم ورور د یوې خور یم ته هم ورور د یوې خورې نه زما په هدف پوهی او نه ستا په هدف پوهیم له څلوېښت کالو جنګېږو افغانان یو بس کړېږو په بینا ستر ګړندېږو د پردو په لمس لمسېږو تل په ښه بیه خرڅېږو مونږ بچی د احمد شاه ځلیدلی په دنیا یې غلامي کولی نه شو بې ننګیز غملی نه شو ناکامي منلی نه شو بې عزتي لیدلی نه شو دا نو څه رقم ژوندون دی دا نو سره کم ژوندون دی بې هدفه شان لټون دی مرول له موږ بدلون دی نور د وینه نه بهیږي نور د زړونه نه ژړیږي ته د پلار د زړه ټکور د ماشومې خورې ورورې ما تا ته جوړ پیغور دی ویر جوړ شوی کور په کور
ودا پردور اوړې جنگ د غلیم ناز موږ تر څنګه د وجود موږ په نور رنگ د ننګ چنه لري به ننګ د تم ورور زد ورور هر قدم کې ظلم خور دی ویر جوړ شوی کور په کور ویر جوړ شوی کور په کور دی وګران وطن به می جوړیږي بیا به تا ته پاتې تورې بل بستا په زړګي اور وران بستا د مینې کور د میړانې غږ به خور وي ته د سولې قدم واخله ټوپک کې د قلم واخله زما د مینې پیغام واخله زه عمران يم سلام واخله وطن سوې لوې سکور دی ویر جوړ شوی کور په کور دی بیا مزرعه خسته ور ډیر مننه کور ودان ډیر ښایسته نظم وو درپسې تګه لالهان د هر یو کس د سولې نازونه مکړه راشه راشه ناز دی بس د سولې لک پرې د امن لمن واچو خوخي ورکړه ته ل جنازو جنگ ستړی دا ولس د سولې قدرمنو لیدونکو ګډونوالو زموږ غواړي ترانوم واورو په دې برخه کې د ترانوم ویلو لپاره محمد قاسم رجا ته بلنه ورکو ترڅو راشي او په خاصه غره ته ترانوم وکړي ریحان صاحب مننه تاسو د لوی اختر مبارکي وایم بیا د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته واغه کسان چې د پردې په مخ منګویني او بیا راغلو شاعران ورونو ته سلامونه او د لوی اختر مبارکي وایم نو اختریز شیر د شیر د جلان صاحب د اگر که دا شیر ډیر خلک ویل خو زب ترنم کې وایم هغه نمخ کې دوه بیتونه مې دی وی چې ما چې د خکلو سره شپه کړی دا ما چې د خکلو سره شپه کړی دا اغه لماز نه ګیله کړی دا رجا نور نظم سندریز مالت ته رجا نور نظم سندریز مالت ته نور مې د هر سنه توبه کړی دا شیر دې راز اوس ترنم ماورو کین چې شی بی دی اختر ذکر و کین چې شی بی دی اختر ذکر پانی د ګلاب در تن کر ذکر هو پانی د ګلاب در تن کر ذکر خدای کمی هم داس شرنګ کی وساتی وی خدای کمی هم داس شرنګ کی وساتی ډیر زمانه بسندری زیکړم هو ډیر زمانه بسندری زیکړم غاړه کې میوا چوارنی لیچه غاړه کې می واچ ورنې لچې پریګ د چې هندارې مخا می زیکړم هو پریګ د چې هندارې مخا می زیکړم ستاد راتلو مو د اختر وا سولې رانغلې بدید نه پات شوما کسولا من او اختر وے زو جانان با پیو کلی کیونا بنگڑی می ولی گل اختر کی هغه ویل تنه سکړم اخترونا دا زل کپ سشړی کی راغلما وې دا زل کپسر شړې کې راغلم پیغله د خار یو بغری زیکړم کین چې شی به د اختر زیکړم پانی د ګلاب در تن کې زیکړم هو پانی د ګلاب در تن کې زیکړم گرزم د جلان د ترنم پغرا گرزم د جلان د ترنم پغرا مړسترګي د یار چې سلوري زیکړم مړسترګي چې یار د سلوري زیکړم کینه چې شی به د اختر زیکړم پانی د ګلاب در تن کې زیکړم څور ودان راځي ډیر خاسته بیا پډیو ډیر خانداس کوم راته ترانوم کړو خاسته انتخاب خاسته شیر من انتخاب کړو ډیر زنده است مخخه په وخت به دومره حوصله و نه کړي د خپل وجود غخه تړم چې لړزه و نه کړي تنو مجبور یم مسکری وکړم ریحان وطن کې خیر دې کمړ شبا
او څوک می جنازه و نه کړی. قدرمنو وخت را رسیدلې دی چې نور الله خپلواک راوغواړو ترڅو خپل انتخاب کړی غزل تاسو ته واوټوي. نور الله خپلواک خپلواک صاحب ستړی مشې، تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست. اختر مو هم نیکمرغه. مننه کوروادام ریحان صاحب. سلام مینه او درنښت تاسو ته، د تالار ګډونوالو ته، د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته اختر مبارک شه او ستاسو د ټولو د اختر نیکمرغه وي. ډیره مننه. کور د ودان ښه راغلاست درته وایم. بیا هم مهرباني، څه مو راوړي، څه به راته اوروئ؟ یو غزل دی خو په سر کې اجازه راکړئ، یو څو لنډ بیتونه دي درسره. یو څو لنډ بیتونه هم راته ووایه. وایي مشاعره ده نو لږ تازه به ساتم. وایي پاپاسنۍ شونډه دی خال دی یار لرې کا. پاپاسنۍ شونډه دی خال دی یار لرې کا. زما زړګې تر نه به حال دی یار لرې کا. او ستا به خوښېږي خو قسم د زما زړه وباسي. ستا به خوښېږي خو قسم د زما زړه وباسي. ستا په خندا کې مې زوال دی یار لرې کا. ډېره مننه. او خوله مې په تا پسې اوبه کوي مالټه خو نه. خوله مې په تا پسې اوبه کوي مالټه خو نه. مخې ته ما راځه اوبال دی یار لرې کا. او غېږه دې نه اخلم چې بیا به دوه شپې ته بلرې. غېږه دې نه اخلم چې بیا به دوه شپې ته بلرې. زه خو پوهېږم چې جنجال دی یار لرې کا. ډېره مننه. خپل غزل ته راځمه. وایي تا ته سکوت کوم تا ته څه ویلی نشم. تا ته سکوت کوم تا ته سکوت کوم تا ته څه ویلی نشم. بې تا نیمګړی یم تا نه تېرېدلی نشم. او اور شم لمبه شم چې څوک دې لږ کمی وایي. اور شم لمبه شم چې څوک دې لږ کمی وایي. سپیلنی کېږم غیبت دې اورېدلی نشم. او ضعیف مې مه ګڼه چې لار کې درته نه درېږم. ضعیف مې مه ګڼه چې لار کې درته نه درېږم. تا ته به غم جوړ شي له ډاره ودرېدلی نشم. او د مور په خوله مې چې ستا نوم راځي من چاغېږم. د مور په خوله مې چې ستا نوم راځي من چاغېږم. ښه مې زړه کېږي خوله ویرې خندېدلی نشم. او بند یم اسیر یم ستا زلفو کې چاره مې نشته. بند یم اسیر یم ستا زلفو کې چاره مې نشته. خپلواک درځم له تا لرې اوسېدلی نشم. خپلواک درځم له تا لرې اوسېدلی نشم. ډېره مننه. ډېره مننه. ډېر ښایسته و. کور د ودان چې راته ډالۍ مو مننه چې مګم زما له غرونو نه پناه ملګریا. ستا محبت ادا کولای نشم. ورځ تر قیامت به مې زړه کې اوسې. ځان بکړم هیر تا هیرولای نشم. قدرمنو لیدونکو له وردګو نه راغلی ځوان شاعر اجمل درد، هغه ته بلنه ورکوو ترڅو راشي او خپل انتخاب موږ ته واوري. درد صاحب تاسو ته سلام. ستړی مشي په خیر راغلل. اختر مو هم نیکمرغه. وعلیکم السلام ریحان صاحب. د لومړی خدای ژوندون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته خاص تاسو ته راغلو مېلمنو د اختر مبارکي وایم. خدای دې دلپاتې سولې او امن اختر وګرځي په ټولو. ډیره مننه. کور دې ودان، مهرباني څه مو راوړ چې وایو؟ یو نظم دی او دی نه یوخ کې مخکې یو دوه بیتونه دا به وایم. مهرباني بیتونه هم راته وایي. چې انجونو خپل کې پکړس خان دی. انجونه خپلو کې پکړس خان دی. مجلس هم پلالي ښه خوند کوي. او د سنگر مزه به هېره کړې جار. د سنگر مزه به هېره کړې جار. که وکړې ډز باندې ښه خوند کوي. او زما غېږه کې رباب او ټپې. زما غېږه کې رباب او ټپې. او ستا په لاس بنګړي ښه خوند کوي. راځم نظم ته. وایي چې جنگ څه دی اغزنه ساده. جنگ څه دی اغزنه ساده. زموږ ستونو کې راګیره تیرولی هم نشو. نور زغملی هم نشو. خلاصېدلی هم ترې نشو. اخ له ویر ډکه ژړا ده. جنگ څه دی اغزنه ساده. چار چاپیره یوه بلا ده. د بارودو تریخ لوګی دی.
رامات کړی زړګی دی لکه سترګو کې ازغی دی جوړه کړې غوغا ده جنگ څه دی اغزنه ساده جنگ څه دی اغزنه ساده شورمشور دی وحشتونو یو قاتل دی ارمانونو سخت دښمن دی روغو زړونو په تعبیر دی د خوبونو د هر چا ورته ښیرا ده جنگ څه دی اغزنه ساده د یو مور سوړ اسویلی دی د مات بې پیغلو یې زړګی دی ترېنوړی یې لالی دی جنگ دوست نه دی پردی دی جنگ دوست نه دی پردی دی جنگ د وحشت ډکه بلا ده جنگ څه دی اغزنه ساده مننه کورمو ودان جنگ څه دی اغزنه ساده د رڼایو سره ضد دی خوشحالیو سره ضد دی ورورولیو سره ضد دی قراریو سره ضد دی ماتهی د امن ملا ده جنگ څه دی اغزنه ساده جنگ څه دی اغزنه ساده خدای ته ټغر ټول کړي خورا امن ورورولي کړي جوړه مینه او دوستي کړي خورا هرې خواخوښي کړي درد کړې مې دعا ده جنگ څه دی اغزنه ساده ډیره مانه کور ودان ډیر ښایسته و دغه جنگ دې ورک شي د جنگ لمنه دې خدای ورټوله کړي تاسو مننه چې راغلی او نظم راته مانه خوشحاله اوسې تاسو مننه قدرمنو لیدونکو ځو یو ځل بیا لغمان شریف ته او عبیدالله دیدار ته بلنه ورکو ترسو راشي خپل انتخاب کړی نظم تاسو ته واوروي عبیدالله دیدار دیدار صاحب سلام ستړی مشه اختر مو په خیر په خیر راغلل سلامت سره ریحان صاحب په لومړي سر کې تا ته او د ژوندون ټلویزیون ټولو قدرمنو اورېدونکو لیدونکو همکارانو ته سلام او د اختر مبارکي وایم هیله لرم چې د اختر په خوشحالۍ او خوښۍ سره تیر کړئ ډیره مننه کور مو ودان ژوندي اوسئ هیله ده په تاسو هم په خوښۍ او خوشحالۍ تیر شوی وي مهرباني له ځانه سره مو نظم راوړی دی وایې ورو درنه مننه نظم دا خو هغه نه مخکې څو کرښې دي هغه وایي وایي ښه مې ټول وخندول خله درد وګړېدم خمه ټول وخندول خله درد وګړېدم خمه ټول وخندول خله درد وګړېدم ستا د واده په شپه د زړه له درد وګړېدم خمه ټول وخندول خله درد وګړېدم ستا د واده په شپه د زړه له درد وګړېدم لکوبه لکلمبه له درد وګړېدم لکوبه لکلمبه له درد وګړېدم یو سنه شو مې وسه درد وګړېدم نو نظم دا البته انتخابي نظم دا د ملګری بختیار نیازی هغه وای وي ستاله تلو نه پس می حال بیخی خنه ده ستاله تلو نه پس می حال بیخی خنه ده منه نه ستاله تلو نه پس می حال بیخی خنه ده اول دا چې صاحب پزور زور اخلم لکه چا چې يم لستونی نه ولې اول دا چې صاحب پزور زور اخلم لکه چا چې يم لستونی نه ولې او مړې می هم پډیر تکلیف تیریږي د اوبو دا خستل وس منوي جل وهلې د منګی تر څنګه ناست دی د اوبو دا خستل وس منوي جل وهلې د منګی تر څنګه ناست يم رانه چې تل په پیاله کې ويښوي رانه چې تل په پیاله کې ويښوي په مدل کې مهم ډیر تو پیر راغله په مدل کې مهم ډیر تو پیر راغله د پینزو دقیقو لار وهم سات کی خپل چارو ته فکر نه رسیږي چې جامع واغوندم ګورم چپوي خپل چارو ته فکر نه رسیږي چې جامع واغوندم ګورم چپوي چل چا ثرا یو سو شی بي زکینم چې تر لار شما صادر ویرانه پاتې چل چا ثرا یو سو شی بي زکینم چې تر لار شما صادر ویرانه پاتري پاتل موټر نه چشم خکتا او روان شم ما دریم قدم لانوی و چت کړه چې تر غږ می دغه غږ د موټر وان شي ځوان صبر کرایه خورا ترا کړه له موټر نه چشم خکتا او روان شم ما دریم قدم لانوی و چت کړه چې تر غږ می دغه غږ د موټر وان شي ځوان صبر کرایه خورا ترا کړه او په دفتر کې دبل چا خانه امضا کړم په دفتر کې دبل چا خانه امضا کړم اداره را پورې ټوله په خنداشي
شاګردانو ته ولاړم په ټولګي کې د پښتو په ځای ریاضي ورته تدریس کړم. مننه شاګردانو ته ولاړم په ټولګي کې د پښتو په ځای ریاضي ورته تدریس کوم. په فیسبوک کې هم ملګری حق حیران دي، په فیسبوک کې هم ملګری حق حیران دي، د خوښۍ پوسټ ته د غم لایک ورکوم، جنازه خلکو ته ښایم چې واده دی. ستا له تلو نه پس مې حال بیخي ښه نه دی، ستا له تلو نه پس مې حال بیخي ښه نه دی. مننه. ډېر خوندور ښه انتخاب مو کړی و، یو خو بیخي موضوعات بیخي نوي ښکارېدل پکې. بالکل. کور مو ودان چې ما پرې غیرت کړی دی، ما ورباندې سر ایښی دی، مګر هغه راباندې نوم د ترهګر ایښی دی، او هغې مورکۍ ته خدای غبرګونې بچي ورکړو، نوم یې یو یې طالب ایښی او بل زوی عسکر ایښی دی. تا سره ستا د خپلېدو واده مې کړې جانه، لیونۍ شوی یم، زړه باندې مې غر ایښی دی. قدرمنو ورځو حکمت الله حیدر ته راغواړو یو تر څو راشي او خپل انتخاب مونږ ته واوري. حکمت الله حیدر. حیدر صاحب تاسو ته سلام، ستړي مشي، هرکلی، خیر راغلل، اختر مو هم مبارک شه. علیکم السلام. ریحان صاحب تا ته سلام، د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو، کارکوونکو او راغلو میلمنو ته سلامونه وړاندې کوم، او د سلامونو تر څنګ ورته د لوی اختر مبارکي وایم. ډیره مننه. کور مو ودان، مهرباني له ځان سره مو څه راوړي دي چې درنه وایې ورم. مننه ریحان صاحب. سر کې یو څو بیتونه دي، دا درته وایم. بیتونه دي چې هسې نه حسنه مړ میکړه مزان درپسې، حسنه مړ میکړه، حسنه مړ میکړه مزان درپسې، افسوس افسوس کوم ارمان درپسې. دومره می بیا لالی او جړل چی، دومره می بیا لالی او جړل چی، په وښ کلون می شو گریوان درپسې. ای ای س پناکاما ما خان بیا را یاد شوی، س پناکاما ما خان بیا را یاد شوی، چیغې مې وکړې په ایمان درپسې. ډېر ښه دی. حسنه مړ دې کړي حیدره یاره، حسنه مړ دې کړي حیدره یاره، حسنه مړ دې کړي حیدره یاره، ګرځي را ګرځي قاتلان درپسې. دا دې راته ژوندی. مننه. مننه. ډېر ښایسته غزل و. غزل ته راځم اوس. غزل راپاتې بل هم پاتې بیتونه. غزل ده: زه افسوس کوم په داسې مسلمان باندې، زه افسوس کوم په داسې مسلمان باندې چې پوهیږي عمل نه کوي قرآن باندې. ضرور به په اور سوځي هغه نفس ګوره، ضرور به په اور سوځي هغه نفس ګوره، درومي چې په لاره د شیطان باندې. اور د جهنم پر حرام شوی دی، اور د جهنم، اور د جهنم پر حرام شوی دی، لا کلمه د لا اله چې وایي زبان باندې. پروردګاره ته نور ورحمېږي، پروردګاره ته نور ورحمېږي، پروردګاره ته نور ورحمېږي، زمونږ په ګران افغانستان باندې. سر او مال می ټول شتر قربان خدایا، سر او مال می ټول شتر قربان خدایا، چې څوک مین وي محمد اخر زمان باندې. څومره ښه ده. حیدر ته ووایي چې لاړمه بیا نه راځم، حیدر ته ووایي چې لاړمه بیا نه راځم، حیدر ته ووایه چې پام کوي خپل ځان باندې. مننه. ډېر ښایسته غزل مو لیکله، او ښایسته مو راته ډیپلوما کړ. کور مو ودان. مننه. ښکاره شه په پرده د ټلویزیون خبر نګارې، ښکاره شه په پرده د ټلویزیون خبر نګارې، کوم دې پروګرام ته ټلیفون خبر نګارې، او سلام ډلی کوم لر و برو پښتنو ته، سندره درنه غواړم د بیلتون خبر نګارې. قدرمنو لیدونکو، واره رسیدلی چې فهیم الله ساحل راوغواړو تر څو تاسو ته خپل انتخاب واورئ. فهیم الله ساحل.
سایل جان استړی مشي خرغلاس ترته وایم مشاعری ته اختر مهم په خیر قدر مینا او مننه ریحان صاحب اولتا ته او بیا دې شم دې ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو همکارانو او همداشان راغلو شاعرانو ته سلامونه او نیکی هیله او د اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې له خوښۍ څخه ډک اختر به پایل کړی وي ژوند سن کور موادان سایل جان څه در نواورو څه مراوړي دي خو په یو شرط سپلوړ आवाज به را ته وای سمه د سترګو والی نه وای یو چوټه پې دي دغه نورسته به یو غزال خا ته پې ما ورو وای لاسونه سره کړه سترګې تورې لاسونه سره کړه سترګې تورې لاسونه سره کړه سترګې تورې ورځ د اختر ده جونه ځان سنگار او په بل اختر کې مسافر په دې اختر کې درته ځان جوړه او جامه په یو رنگ باغوند جامه په یو رنگ باغوند د ځل اختر کې رقیبان بس وځو ای څوبراخه او په وطن ننګ وکړه جانانا په وطن ننګ وکړه جانانا زلمی وطن باندې سرونه ځاروي په ډاکټرانو به ګرځېږم که خدای کم جوړ او بیا به مینه نه کوم نه توبه یې وخت کړه ابیا مې نارای زړګای خوږیږي الله دې خیر کړي چې جانان به څنګه وینه جوړ روغ دې انشاءالله اختر دې خوشحالیانه انشاءالله اگر زما غزل ته وي چې د محبت پنوم ځانوژنه څنګه کیږي د محبت پنوم ځانوژنه څنګه کیږي او دیدن چې وکړي بیا لیار مننه څنګه کیږي هغه خبره ته زمخ کې نه چورت وړای و ما کبیلا تاشم بیا زما څارنه څنګه کیږي او خپل دیوول چې دیدن به خامخا در وړم ورځی تیریږي هغه کړه ژمنه څنګه کیږي هغه ناجوړه ده هغه باندې بیا ته بیراځي طبيب جواب راکړه زما خوګمنه څنګه کیږي او ساحل عدل ته نفرت دلته مینه مینه ما یادو دلته غزي کری او دلته د ګل ونه څنګه کیږي ډیر مننه کور ودان سایل جان ډیر خسته او ژوندۍ اوسې مننه ریحان صاحب کور ودان زه او ژوند اخر تنګیږو نو بیلیږو دواړه یو بل نه ژړیږو نو بیلیږو او یاره څومره قیمتي وو ډیر ارزان شو یاره څومره قیمتي وو ډیر ارزان شو په وړه بیه خرڅیږو نو بیلیږو قدرمنو لیدونکو وار رسیدلی دی چې چاته بلنه ورکړو واقعت زما د ډیپلومي انداز ډیر خوښیږي او چې راغی ما ته ویل ورسره کیناستم جوړ په خیر نه مخکې لومړی ما ته بیتونه وویلې د غږ ډیر ښایسته او راځئ تاسې هم اوس واورئ چې څنګه ډیپلومه کوي څنګه انداز دی او څنګه غږ دی اکرام صافی نومیږي صافی صاحب ته ښه راغلاست وایو او غواړو چې موږ ته یو ښه ډیپلومه وکړي قربان سلامونه نیکی له درامت تاسو ته او راغلي میلمنو شاعرانو ته همدې د ژوندون ټول کارکوونکو او لیدونکو ته اختر لوی اختر مبارکي وایم الله دې وکړي چې د سولې ډک او د امن خوشحالۍ اختر ولري ډیره مننه کور د ودان صافی صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم مهرباني څه مو راوړي دي څه به راته ډیپلومه کوي مقصد تعریف مستاسو وکړلو اوس دا اوریدونکو ته پډاګه وخه چې زه خاسته ډیپلومه کولای شم قربان قربان نظم دی چې وطن مې وران اختر یم پریشان اختر څنګه دی ولمان زما نشته جانان اختر منصب د وینو په مقام شوی دی زما په وطن کې قتل عام شوی دی بدسترګې خلک پټوي پرسترګې دا وحشت دلته سر عام شوی دی څوک په یو نوم او څوک په بل نوم باندې هر ورځ وژنی خوار افغان اختر څنګه دی ولمان زما نشته جانان اختر مبارکی که جنازې وکړم تا ته به زه کومې کیسې وکړم یتیم بچی د پلار په قبر ژاړي د کونډې مور به ساسرې وکړم
دلته به ورورا خويند نل مانزيتا دلته به کورا خويند نل مانزيتا به سرپرستا خلق سب وکړي دلته به زورا خلق نل مانزيتا خلق غمجن دي خوشالي څه کوي خلق غمجن دي خوشالي څه کوي اختر د دوی نوې کالي څه کوي دوی په جنگونو کې راګیر خلق دي دوی د اختر بورس سیالي څه کوي په وینو سور دي هر افغان اختره څنګه دی ول منځمه نشته جانان اختره د فرعونانو تمسا اخلاق خالقه تا بیا پیدا کړی یو موسی خالقه خدای وطن مو له وحشت خلاص کړی ته مو قبول کړی دعا خالقه نه مشته نور غزغم او توان اختره څنګه دی ول منځمه نشته جانان اختره نشته جانان اختره د بیا راتللو د جانان په هیله اکرام دته درمان په هیله کړه دا د اختر د سولې امن اختر د یو آباد افغانستان په هیله ته می پورا کړه د ارمان اختر څنګه دی ول منځمه نشته جانان اختره جانان بم را پیدا شي اختر بم ول مانځي نا امید کېږي بنا سفې ان شاء الله ټول کار سره جوړي زکه سول را روانه ډیره مننه کور مو ودان لیدونکو د مشاری په د برخه کې ورجو اتل غمیار را غاړو تخلص غمیار دی خو زه په دغه بیتونو ورته خراغلاست وایم چې دا د زبلاس په کار شم زه درجار شم جنیستا خو کندې یار شم زه درجار شم او مې کډیله تک چې ستر بلاری ده کنه خلر چې پلار شم زه درجار شم اتل غمیار سی ستړې مشه په خیر راغله مشاعری ته اختر محمد مبارک شه سلامونه مینا و ادب تاسو ته درنو شاعرانو ته او د کمرو ټول دونکو د ژوندون تلویزیون لوی اختر مو نیکمرغه اختر مو مبارک شه کور مو ودان غمیار سی یو ملګری وو چې زما تخلص یې خو په ځان باندې ناکام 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 یو دلیل به ویل کنه تاسو د غمیار تخلص کوم اخی غمیار د ما خپل پلار لیکوال او شاعر ده محمد آصف غمیار جبارخیل او دا غي زوی ما درې اثر لري اغزن ګلونه بس په دې باندې په هیګم او د دردونو شپې دا غي تخلص ما په خپل ځان باندې ښه یعنی دا غ دلیل امدا کې ده چې لار تخلص په ځان باندې ښه په قوم جبارخیل یو ښه ښه نو د دې پښتنه به تاسو کې چې غمیارې ولې ما په یو پښتنه ترې وکړه غمیار سه مهرباني او در نسمو راوړ قربان غزل در توایم کم سیلاب غزل ده خا مهرباني وای مکه وچوار کوي نه خپل گزار کوي بس ک نور په ما ظلم زړه درته آزار کوي بس ک نور په ما ظلم زړه درته آزار کوي نن دې عجیب باران ګور زړه تلار کوي سوبرا ښا او سلو ته د غپ ورکړ سلوته د غپ ورکړ سلوته د غپ ورکړ څوک پتاید بار کوي لبي ورتوایما لبي ورتوای نه منی قار کوي لبي ورتوایما نه منی قار کوي زله هم د کافر بچي زله هم د کافر څو کړم اظهار کوي هیڅ نشوکار زله هم د کافر بچي څو کړم اظهار کوي لوی الار کې خلغ غاړي لوی الار کې خلغ غاړي خامخا انکار کوي خامخا لارینو غوته هر ورځ شماري تا ته انتظار کوي غوته هر ورځ شماري تا ته انتظار کوي ګوره زوروي اتل ګوره زوروي اتل لوبي په غمیار کوي لوبي په ډیره مننه کور د ودان ژوندۍ او خاسته غزل او خاسته مرتبه ویل هم چې تاسو هم ډیر مننه چې څوک د تک خبر وکړي هسي کم وژاړم ذهن کې ستا خدای په مانی راشي نو سم وژاړم ستا جدایی زما بی وسی او داسې ټک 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 تر ته وای قربان په کوم یو غم وژاړم قدرمنو لیدونکو ورجو ذبیح الله سیال ته بلنه ورکوو تر څو راشي او خپل انتخاب مونږ ته واوري سیال صاحب ستړی مشه هر کله یو خراغلاس اختر مهم نیکمرغه مننه کوم ریحان صاحب په لومړی کې تاسو ته او بیا د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته د زړه د کومې د لوی اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې د خوشحالۍ ډک اختر مو پیل کړی وي ډیره مننه کور مو ودان مهرباني له ځان سره مسره وړي چې وایو یو څو بیتونه دي چې وایم
اور د جنت در نه پدی دنیا کې غواړم اور د جنت در نه پدی دنیا کې غواړم او مینا ول صدر نه پدی دنیا کې غواړم او خوند د شرابونو د یار سترګو کې راون غاړه خوند د شرابونو خوند د شرابونو د یار سترګو کې راون غاړه کیف ته محبت در نه پدی دنیا کې غواړم او غزل د چي و اوخ کو باڼه یوړل چشمان لیونی اوخ کو باڼه یوړل چشمان لیونی اوخ کو باڼه یوړل چشمان لیونی لته سه یوړل قربان لیونی او ما دې د نوم پاورې دو قرار کړل څنګه ما دې د نوم پاورې دو قرار کړل زړه کې فریاد کړي بلبلان لیونی او د دې نادان زړه کې سمره سخت شي د دې نادان زړه کې سمره سخت شي نن به ورلېګم ریباران لیونی او ته منی ورلېګو او ته درنا کرامتونه ګوره ته درنا کرامتونه ګوره چې تری تاویږي پتنګان لیونی او کورته نه پرېږدي پیغور به جوړ شي کورته نه پرېږدي پیغور به جوړ شي کورته نه پرېږدي پیغور به جوړ شي باران دی اوري په جانان لیونی او سیاله ګوره چې بلې ته خطا سیاله ګوره چې بلې ته خطا پوګوي پرې وتل زلپان لیونی ډیره مننه کور ودان ډیر ښایسته غزل مو لیکل قلم مو روان اوس ژوندۍ اوسې تاسو سلامت ستا یاد زما د خوږ زړګي درمان لکه ایمان او ته خو راته لکه اسمان لکه ایمان او په سر کې به نشه د منې ګرځم خو بیا هم له ښکلو نه مې وساته خپل ځان لکه ایمان واره رسیدلی دی چې وخت ورکړو شرافت جبارخیل ته تر څو راشي او خپل انتخاب له تاسو سره شریک کړي شم شرافت جبارخیل ګلابه ستړی مشی اختر مو هم مبارک ښه راغلاست درته وایم مشاعرې ته مننه ژوندي اوسئ سلامونه تاسو ته او د تالار ټولو ګډونوالو ته او د ژوندون تلویزیون درنو لیدونکو ته خدای دې وکړي چې یو نیکمرغه اختر یې پیل کړی اوسي ډیره مننه کور دې ودان ژوندی اوسي او درنه انتخاب څه مو راوړي دي یو صوبه ته درته وایم بیا به یو غزل درته ډالۍ کړم بیتونه هم راته ووایه په پردي ښار کې ژوندون دی نابلد یم مسافر یم زړه چودون دی نابلد یم په کوڅو کې سرګردانه یم روانه هرې خوا ته بم چودون دی نابلد یم غلامان او بادشاهي او واکداري دی د غلام بادار مضمون یم نابلد یم غزل دی چې د وطن په دې حالاتو صد افسوس د وطن په دې حالاتو صد افسوس په جنگونو جنایاتو صد افسوس په درشل چې د هر کور جنازې وزي په درشل چې د هر کور دروازې مننه په درشل چې د هر کور جنازې وزي هوادوال په حياتو صد افسوس نن ورځ د نن بیا ورته المانځو نن ورځ د نن بیا ورته المانځو په دې دومره تعصباتو صد افسوس د اسلام په نامه نوم د اسلام وجنی د اسلام په نامه نوم د اسلام وجنی د دښمن په عملیاتو صد افسوس بی ګنای کړلې توی د خلکو ویني بی ګنای کړلې توی د خلکو ویني غرزیدلې لسوالات صد افسوس په وطن کې هیڅ سرک د امن نو په وطن کې هیڅ سرګ د امن نه وو ویل ستور او کائنات او صد افسوس جبارخیل چې سم تعلیم ته مخه وکړه جبارخیل چې سم تعلیم تکړه له مخه له ژوند نه زړه ماتو صد افسوس ډیر ښایسته غزل مو لیکلی او کور مو ودان ژوندی اوسې بلنه مو ومنله او راغللی کور مو ودان چې موږ ته د بنله نه لیدونکو او ګډونوالو راځو مومن خاطر راغواړو مومن خاطر فکر کوم چې شوخ شاعر ځکه مخکې چا راته لږ وویلې نو په دې بیتونو ورته بلنه ورکوم چې د چم خلک د ټولو ورته حق پک شي غم دې ورک شي شپېلۍ دې بیخي ماته د ټوپک شي غم دې ورک شي او د لخت نه به زیاته پیغله بند په بند شي ماته اتڼې بدرګه که په چک شي غم دې ورک شي مومن خاطر ته بلنه ورکوم خاطر صاحب ستړی مشه په خیر راغللی مشاعرې ته اختر مو هم مبارک ډېره ډېره مننه ریحان صاحب په سر کې سلامونه تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو ناستو ملګرو ته لیدونکو ته د اختر مبارکي او سلامونه وایم
هلمند نیم چې تاسې به هم خاص دی. ډېره مننه. ژوند ژوند کور دی ودان. خاطر صاحب مهرباني څه مو راوړي دي مونږ ته او لیدونکو ته چې راته ډالۍ یې کړی. ډېره مننه. ریحان صاحب غزل وایم خو غزل نه مخکې دوه بیتونه وایم چې پرون مې کلی ورته پرېښود نن خار پرېږدمه. پرون مې کلی ورته پرېښود نن خار پرېږدمه لیونۍ بیا قسم خوړلی دی چې یار پرېږدمه. او زه د خاطر په مرګ پوهېږم چې څنګه یې کړم. زه د خاطر په مرګ پوهېږم چې څنګه یې کړم دامهوم یې په مخ ته زل پتار پرېږدم. مننه ریحان صاحب غزل وایم که کوم بیت پکې شوخو د دې ناستو مشرانو نه بخښنه غواړم. غزل داسې ده چې ښه نو څه وکړم چې نه رانه هېرېږي. ښه نو څه وکړم چې نه رانه هېرېږي هغه سترګې مې تل سترګو کې غړېږي او د ډوډۍ په ځای ګلان خوري او که څه خوري. د ډوډۍ په ځای ګلان خوري او که څه خوري یار چې څومره رالویږي ښکلی کېږي او چې ترې خوله واخلې بیا غلی درته ګوري. بخنه واړم چې ترې خوله واخلې بیا غلی درته ګوري جنکو کې مې دا یو دادت خوښېږي. او په خپل خوښه یاران چا کله موندلي په خپل خوښه یاران چا کله موندلي دلته هر څه په قسمت باندې رسېږي. او ښه مین خو قسمت خدای ونه کړه. ښه مین و مننه. ښه مین خو قسمت خدای ونه کړه ګینې خدای شته کمی یو ساعت هېرېږي. او چې یوازې شي او فکر کې شي ډوبه خپل مؤمن خاطر دې نه درته یادېږي. ډېره مننه. کور مو ودان. ژوند ژوند خاطر صاحب چې راغلی او ښایسته غزل مو راته ډېره مننه. خوشحاله اوسې. دم په دم درته یادېږم زه په دغه عقیده یم. دم په دم درته یادېږم زه په دغه عقیده یم اوس دې هم زړه کې اوسېږم زه په دغه عقیده یم په هغه مې لاس راکېږده راشه بېرته راستنه شه که نه تا پسې مړ کېږم زه په دغه عقیده یمه. قدرمنو لیدونکو ګډونوالو اوس هم واره رسېدلی چې څارګر سلیمان خیل را وغواړو تر څو خپل انتخاب تاسو ته واوروي. څارګر سلیمان خیل صاحب. سلیمان خیل صاحب تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست. دا وخت مو په خیر. اختر مبارک شه. نوې جامې مبارک شه. قربان مینه او مننه. په لومړي سر کې ریحان صاحب تاسو ته راغلو قدرمنو شاعرانو ته او د ژوندون تلویزیون ټولو مینهوالو ته سلامونه احترامات او مینه او د دې تر څنګ د لوی اختر مبارکي د زړه له تله وایم او د الله جل جلاله څخه د غمځپلي ولس ته د سولې د سپېڅلي او عظیم نعمت غوښتونکی یم. ډېره مننه. کور دې ودان ژوندی اوسې. څارګر جانه مهرباني څه مو راوړي څه انتخاب مو راوړي له ځانه سره چې وایې. غزل دی د هغې نه مخته بیتونه دي. ریحان صاحب وایي ته چې راتلی در سره راوله صنم اختره. ته چې راتلی در سره راوله صنم اختره پسې خفه یمه یادېږي مې خسم اختره. او دا غم زپلی ولس بیا په خوښۍ ونه زوا. دا غم زپلی ولس بیا په خوښۍ ونه زوا سوله هم راوله اوربند ورسره هم اختره. غزل دی وایي په غریبۍ مې چې خندا کوي پروا نه کوي. په غریبۍ مې چې خندا کوي پروا نه کوي او جانان که دومره ناروا کوي پروا نه کوي. او ما ورته سل ځله دعا په حل منځ کې کړې هغه تهجد کې که خیرا کوي پروا نه کوي. ما ورته سل ځله دعا په حل منځ کې کړې هغه تهجد کې که خیرا کوي پروا نه کوي. او نن مازدیګر مې هم همداسې بې دیدنه تیر کړو. نن مازدیګر دې هم همداسې بې دیدنه تیر کړو او که د راتلو واده سبا کوي پروا نه کوي. او کله بنګړي کله پیزوان کله والی غواړي چې دومره لوی تاوان پر ما کوي پروا نه کوي. جاره او تا سره مینه لرم مینه لرم مینه لرم تا سره مینه لرم مینه لرم مینه لرم که دا خبره یو ځل بیا کوي پروا نه کوي. لاس ځله دی جار. او جدایی سخته ده بیخي سخته بیخي سخته ده جدایی سخته ده بیخي سخته بیخي سخته ده کلمه زی لویه ګناه کوي
پروانه کوي او ساکی خوار یې کړه چې جام غوړی نه شپری کوي ساکی خوار یې کړه چې جام غوړی نه شپری کوي سرګر ک یو زل خطا کوي پروانه ډیره مننه قربان سرګر جان خسته و د غزل ترڅنګ مو دی ویلو اندازم ډیر خسته ډیره مننه تاسو هم شنه خیر خې می را لنډ شي مزل نه کوي چې ستا ګلورینه خوشبو هیڅ کړه مازه خیمه را لنډ شي مزل نه کوي چې ستا ګلورینه خوشبو هیڅ کړه مازه ستونی تراش سلګي کې منی تنوګي په مخه لدین اورسته پتا په مخه کې راته ویږي غاړه نه راکوي قدرمنو لیدونکو ګرانو شاعرانو د تالار ګډونوالو زمونږ ورستنۍ شاعر پاتې د ورستنۍ شاعر برا غاړو دغه شیرونه باورو ورستنۍ شاعر مو نوید الله لنګارای دی چې د لغمان شاعر هر کله او بلنه ورکوم چې راشي او خپل انتخاب راته واوري لنګارای صاحب تاسو ته سلام هر کله ستړي مشي په خیر راغله او اختر مو هم مبارک شه مننه ریحان صاحب زه خپل وار ټول افغانستان ته او د ژوندون تلویزیون کارکونکو ته او شاعرانو ته د اختر مبارکي او تاسو سلامونه هر کله وای او ډیره مننه کور د ودان ژوندۍ او سلنګارۍ سره بیل ده تاسو مختر په خوخه او خوشحالي سره د لومړی ورځ تیر کړی وي مهرباني چې مو راوړی لزان سره مننه اول خو به یو خاص سلام د افغانستان ملي د پیز واکونو ته وکړم چې هغه اختر په خیر سره تیر کړی وي او اختر په خیر سره ول منځي و ما ویل خوشاله خوشحالي به وي چې درشمه زه ما ویل خوشاله خوشحالي به وي چې درشمه زه په دې اختر کې آرامي به وي چې درشمه زه زړه مې غوښتل چې زه په دې اختر کې کلی لزم زړه مې غوښتل چې زه په دې اختر کې کلی لزم پوره زما مسافري به وي چې درشمه زه او خودی انقلاب مې دې انقلاب مې د دې کلی راترنګ کړو بدل ما ویل هغه مازیګری به وي چې درشمه زه چې یا اوربند شي یا مسوله په وطن کې راشي چې یا اوربند شي مننه چې یا اوربند شي یا مسوله په وطن کې راشي نو بیا آرامه زندگی به وي چې درشمه زه او دا زلی بیا لنګارې نوید درزم کلی تا دا زلی بیا لنګارې نوید درزم کلی تا ما سرستا د لاس بنګړي به وي چې درشمه زه او نظم دا وای چې نپری دی په لاس کې مې قلم دا ظالمان نپری دی په لاس کې مې قلم دا ظالمان د هر افغان د سولې د پزړ کې د ارمان پیزوان او ګدر پریک د نور نو وستای وطن قربان کړل وطن نه نور دا سر او مال وطن تازه کړه هغه یاد د ملنګ جان د شاعری چې وکړی قربان درته میوند کې ملالۍ او قلم ور پسې واخله شاعری د کړایان د دغه خائنانو د سحرې کړه لګ بیان کسمره تکلیفونه کړهونه د زیاتېږي ښکارې ورته وایه چې سو ژبه د چلیږي ناری د تکبیرونو هرې خوا اورېدل کیږي چې هرې خوا تکورې د افغان وینې بهیږي اے تازه تازه روانې د ځوانانو جنازې نور رحم وکړي خدای شوترې ټکی حاضرې او خپل ځان بابغان بولی په معنی نه پوهیږي ریحان صاحب خپل ځان بابغان بولی په معنی نه پوهیږي وکیل د پارلمان په چور غلا پسې ګرځيږي افغان مننه وای خپل ځان په افغان بولی په معنی نه پوهیږي وکیل د پارلمان په چور غلا پسې ګرځيږي او افغان نه خبر شله افغانیت ته سلام کړي افغان نه خبر شله افغانیت ته سلام کړي جنرال عبدالجبار قهرمانیت ته سلام کړي او د هر وکیل چې ګوري په سلحو پاتمانونه همداسي بنگلي موټر زری او مارکیټونه د دغه خوار د هر وکیل چې ګوري په سلحو پاتمانونه همداسي بنگلي موټر زری او مارکیټونه د دغه خوار ملت غوخي نور مخړي غدارانو احساس ځان کې پیدا کړي نور زمونږ رهبرانو زما رب غیرتی د ز پښتونیم غیرتی يم د هیڅ چا پروا نه کړم ز بچي د ابدالیم
زما رب غیرتی ده زه پښتونیم غیرتیم د هیڅ چا پروا نه کړم زه بچی د ابدالیم نو د هاغه احمدشاه توره به بیا راوچتوم د دغو پنجابیانو دا حیثیت به معلوموم پرون پورې پښتون په نوم بچی یرول له هند نه تر پنجابه پښتانه به اوسېدل په میز کې ازغن تار پښتونستان زموږ سرحدو دا کټکه چمن بلوچستان زموږ سرحدو مین چې په دې خبره پاچا ډاکټر نجیب تر اوسه پیدا نشول وطن ته مې طبیب په دار کې خندل ویلي وطن نشم قربان په خپل هیواد مین بل مې نشته د ارمان مین چې په دې خبره پاچا ډاکټر نجیب تر اوسه پیدا نشول وطن ته مې طبیب په دار کې خندل ویلي وطن نشم قربان په خپل هیواد مین بل مې نشته د ارمان نه پاتې کوم ملا نه کوم جنرال په دې وطن چې څو لکړې پیدا په کوم کمال په دې وطن نور سپینې سپینې مه وایه نوید الینګاریا نور سپینې سپینې مه وایه نوید الینګاریا په دې سپینې ډېر خلک وژل شوي لیونیا په دې سپینې ډېر خلک وژل شوي لیونیا الینګاره سب ډیر ښایسته بیتونه او بیا وروسته نظم واقعا ډیر ښایسته نظم او خوند متره مننه چې ستاسو ته هم خوند درکړي او تاسو اوریدونکو ته هم خوند اخیسته وي او د پرګرام خیری شیبي دي او زم تاسو سره خدای پاماني کوم ټول افغانانو ته بیا د اختر مبارک وي ژوند ژوند خیر اوسه کور دی ودان چې راغله او بلنه دی واخسته او نظم دی شنشي لخنداره ته خکول شي دنیا راته او ورکر نه غمونه شي مینه شي خکولا راته ستړی ستړی راشما او مسک شي مسکا راته او وایم عمران څاروان کړی همیش دعا راته قدر منو لیدونکو د ژوندون تلویزیون لیدونکو او همداسې د تالار ګډونوالو شاعرانو د وزمونږ اختریزه مشاعره چې زما رفیع ریحان په کوربتوب درته وړاندې شوه زه ډاډه یم چې تاسو به خوند ترې اخیستی وي او لیدونکو ستاسو به هم خوښه شوې وي او هم به مو دغه یو ساعت یو نیم ساعت ستاسو رنګین شوی وي او هغه د خستګۍ چې ستاسو ټوله ورځ به خسته شوي اوسئ په دې مشاعره به مو هغه خستګۍ له منځه تللې وي قدر منو لیدونکو له تاسو ټولو مننه چې تر دې مهاله راسره پاتې شوی او خبرونه مو تر اخرو شیبو راسره واوریدله مننه کوم له ټولو قدرمنو شاعرانو چې زموږ بلنه یو منله راغلل پښې بې درده شه او له ټولو همکارانو مې تخنیکي همکارانو مې چې زحمت یې وویسته او تاسو ته یې د ژوندون نختریزه مشاعره جوړه کړله تر بیا چې ستاسو درنه حضور ته راځو ستاسو لپاره یو ځانګړې خپرونه جوړوو تاسو په لویو بخون کې خدای سپارو ښه وخت مونږ په دعاګانو کې مه هیروئ بای بای.